والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا رسول بعده وهو خاتم النبيين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. نن مسئلہ متنازع فيها مسئلہ تقلید دا شفدی کی داہل زیغ و جماعات پاکستان کی موجودی جماعت اور اشاعت التوحید اور تبلیغی جماعت دعوت اسلامی جماعت دا ټول چې دي دا احناف او د اهل حق ملګري دي ثبوت د تقلید کی ائمه لرا دی قانی دي. مخالف پدې کې غیر مقلدین چې ځان مسمى کړي په حدیث باندې جماعت المسلمین عثمانیان دی، پرویزیان دی، دارنگی قیدینیان دی، دارنگی شیگان دی. شیگان هم دا تقلید قائم ندی و غیوائی چی دا اجتحاد دروازان کلو دا او ہر وقت کی خدای تعالی و مجتہد پیدا کئی و خلق مداغم الطبیعوی لکه دوی دا خمینی په حق کې د امام او د مجتهد عقیده لرله. مخالف جانب منکرین د تقلید اگر که په وخت د مناظرې کې به قول د شرک نشي کول، قول د حرام هم نشي کول، البته خپلو لټریچرو کې او خپلو درمیانه مباحثو کې د دوی دعوه دا ده چې تقلید په بعضو مواضعو کې شرک دی او په بعضو مواضعو کې بدعت یا حرام. نو موږ دلته په دې څلور پنځو ورقاتو کې د ټولو نه اول دغه دعوه سره د خپلو دلایلو ذکر کړي. د تقلید تعریف، ثاني مبحث استدلالات من القرآن الكريم، ثالث مبحث استدلالات من الاحاديث النبوية، او بیا یو عقلی متعدد دلائل چاہے کہ عقلی و نقلی دلائل جمع شوی دی په اثبات د تقلید باندې که څوک منصف وي متعصب نوی هغه یو ورقه هم هغه ته کفایت کوي چې وګوري دا اول ناخره پورې هیڅ گنجائش نشته چې انسان د تقلید نه وځي او چې کوم خلک ځان ته غیر مقلدین وایي نو هر قدم قدم کې هغې هم په تقلید کې داخل دي. سوا دومره خبره چې د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه سره به تعصب لري او د هغه د تقلید نه به وځي او د بل چا په تقلید کې به ننوځي. بیا په آخره کې د مخالف جانب ادله او د هغې مختصر جوابات هغه ما ذکر کړي. ټول ناول تعریف د تقلید چې تقلید څه شي ته وایي. لغتاً تقلید جعل القلادة فی العنق، اچول د هار دی په غاړه کې. شرعاً اطلاق ته تقلید کیږي په چند معنیو باندې.
اول اطلاق د تقلید دے حکم والن بکون فلان قاضیا فی موضع کذا، یو والی فیصلو کی چفلانے پفلانی موضع کے قاضی تھی، قضا فی جامع الرموز فی کتاب القضاء. تقلید پدغ معنی باندې دلته ذری بحث نه ده، متنازع نه ده. دویم شرعی معنی د تقلید چې معروفه ده په اصطلاح د شریعت او د علماو کې، هغه العمل بقول الغیر من غیر حجه، د بل چا په قول عمل کول دي من غیر حجت، من غیر طلب حجت، بغیر د طلب د حجت نه دا انسان. ما خبر وکړو تاسو به حجت قبول کړم، نو دا تقلید زما شو. گوئے کہ قول زمامو په خپل غاړه کې ځان ته هار کړ، او مراد دلته د قول نه عام دی چې فعل وي که تقریر وي. نو خلاصه دا چې عمل په قول د غیر، عمل په فعل د غیر، عمل په مسئله ثابته بتقریر الغیر بدون طلب حجه، دې ته تقلید ویلی شي. ولذا قیل ویلی شوي دي په بعضو شروح د حسامي کې چې نامي ده التقلید اتباع الانسان غیره فيما يقول او يفعل معتقدا للحقیة. تقلید څه ته وایي؟ یو انسان د بل انسان اتباع کی په هغه څه کې چې هغه وایي یا په هغه څه کې چې هغه کوي. په حال کون د متبع او مقلد کې چې عقیده لري په حقیقت د قول د مقلد خپل باندې بغیر د نظر او استدلالاتنا فی الدلیل، دلیل کی نظر نہ اچھے قول قبلی. نو گویا کہ دی متبع چی مقلد دے اگرزو قول دا غیر چی مقلد دے، فعل دا غیر چی مقلد دے، قلادا فی عنقی اغی پغاڑا کی وحار بغیر دا مطالبی دا دلیل نا. دغه تعریف نامی کړی دی د حسامی شرح په صفحه 190 باندې، او دا بر چې کوم تعریف شوی عمل بقول الغیر من غیر حجه کشاف اصطلاحات الفنون کړی اول جلد 270. معجم الفلسفی د لغت کتاب دی اول جلد 292 صفحه کې د تقلید تعریف پشانتا د تعریف د نامی کوي، یعنی د تقلید په تعریف کې اتباع وړي. نو وايي التقلید هو اتباع الانسان غیره. تقلید څه ته وایي؟ اتباع د انسان د غیر لره فيما يقول او يفعل، حالکون د دې کې چې عقیده وي په حقیقت دا باندې بغیر د نظر نه په دلیل دا. لغوی معنی سره رابطه دا شوه چې ګویا کې دې متبع چې مقلد دی وګرځو قول د غیر چې مقلد دی یا فعل د غیر چې مقلد قلاده په عنق کې. یا آسان تعبیر دا چې قبول قول الغیر بلا حجة ولا دلیل. تقلید څه ته وایي؟ قبلول د قول د غیر دی بغیر د حجت او بغیر د دلیل. په دې کې ګورې دا اهل قسم چې دي د اهل حق نه دي، متعصبین دي، داسې دې دپاره دی بحث نه کوي چې ځان که حق ته ورسوي، بس یو مشن روان کړي دی هغه په تا منل غواړي. په قبول قول الغیر بلا حجه دې تعریف باندې یو اعتراض در باندې کوي او غلط تعویل کوي. دلته بلا حجه کې د جاری مجرور تعلق ورکوي تر قول الغیر پورې. نو معنا دا شو چې تقلید قبلول د قول د غیر دی چې دا قول د غیر بلا حجت دی، قول د غیر بلا حجت دی. نو دا تعصب دی، دغه معنا سره د تقلید دنا بلا حجه جاری مجرور تعلق تر قول نه دی، تر قبول دی. قبول د قول د غیر دی، قول د غیر به بلا حجت نه یې هغه سره به سم ډېر دلایلي، خو دا قبلول ستا به بلا حجت وي، قبلول ستا به بلا حجت وي.
تبت استدلالات نغواړي بدون د استدلال او بدون د حجت د طلبنا تابع قبول کړي دا معنا دا 25-26 سال وړاندې په مردان کې د عبدالعزیز نورستاني سره په تقلید مناظره شوې ده. پاره کې دا نورستاني متعصب دا عبارت ویلی دی بلا حجه کې جاری مجرور تعلق و تر قول غیر نسی نو قول غیر بلا دلیل دی. نو تقلید وای دي چې دا یې مو سره دلایل نشته او تاسو پکې روان یو. حالته مقابل جانب کې درانه علما ناس دي ناغه ورته وای دا بنصافی ساده ظلم مکوا بلا حجه تعلق تر قبول دی ممت دلیل نه غواړو دا نه چاري څه دلیل نشته زمون قبل ول بلا دلیل دی. هر کله چې تعریف د تقلید تاسو په دغه معجم فلسفي حواله د نامي په حواله سره ورده نو د تقلید په تعریف کې سره له اتباع اوس د تقلید او د اتباع او د اطاعت د دې په منځ کې فرق شته کنه. اگر که په اصطلاح عامه کې په فرق دغه څه لري چې اطاعت العلماء عمرا کې مستعمل د باچا او د حکیم او د امارت د حاکم او د امارت اسلامی قانون چې منی نو دې ته مطیع ویل. اتباع استعمال شوی د دین د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم او تقلید کی کوم دی دا په فروعي جزئیاتو کې د ائمه او د علماء او د اقوالو په تسلیم کې استعمال شوی. ولې دا معنا نه ده چې تقلید اطلاق په اتباع نه کېږي او یا به اتباع اطلاق په اطاعت نه کېږي یا به اطاعت اطلاق په اتباع نه. په معنا کې دا دې هر یو په بل باندې اطلاق کېږي چې دا سره بعید نه دي. وهابیان او منکرین د تقلید ابتدائی دعوه کې تاسو سره پدې کې نزاع جوړی او تبم تدا تپوس کې چتا په نسبانه مخکې د بحث نه تقلید او اتباع او اطاعت الفاظ مترادفه قریب المعنى دي او کنه دا سره متباینین دي. دوی دلته قول دا کوي چې اتباع او تقلید او اطاعت په مین کې چې کوم دې سره ترادف نشته مساوات نشته یعنی اطلاق د یو په بل نشي کېږي. نو معنا دوی دا کوي چې اتباع ویلې شي تسلیم قول الغیر مع الدلیل تا او تقلید ویلې شي تسلیم قول الغیر بلا دلیل تا. کله چې قول دې بلا دلیل ومنه نو دا تقلید دی او کله چې قول دې مع الدلیل ومنه نو دا اتباع ده. دوی سخت زور په دې مسله لګي چې د اتباع او د تقلید من کې فرق دی چې بیا یې ترا ټینګې چې ګوره دې ذکر د عالم خبره منلې تقلید دی او کوي نه ما په اتباع کړی تقلید په معنا نه کړی ما په غلط دلیل غوښتلی دلیل سره مې داغه قول منل دی نه دا اتباع شو بدون د دلیل نه داغه قول منل دا څه شی دی دا تقلید. دا تعریف دوی د ابن قیم د اعلام الموقعین نه نقلی دغه تعریف کې موږ اصول نه لري او خپل مقلدین شو په دغه ذکر د تعریف کې. نه پوهېږم چې دوی ولې دغلته لیوني شوي دي چې د تقلید او د اتباع په منځ کې دوی فرق راوست. دا دوی ته نقصان کوي خو په خپل نقصان نه پوهېږي چې هر کله د تقلید او د اتباع په منځ کې دوی د مساوات قایل نه شوي اسلام د یوې په بل جایز ونه ګاڼه نو بیا چیلنج ورکوي قرآن او حدیث کې مونږ ته په تقلید رد وایي. قالوا بل نتبع ما الفینا علیه آباءنا دا رب کې پیش کوي که نه پیش کوي یا لیتنا اطعنا الله یا لیتنا مونږ د ساداتو کبراو اطاعت نه کړی کاش کې اطعنا الله والرسول دا پیش کوي دي کنه. نو څومره قرآن کریم نه چې دی به رد پیش کوي په تقلید باندې اغل ته په اتباع د آباء رد راغلی او دی په ابتدا کې د اتباع او د تقلید د فرق قائل نو فرق خو په اتباع راغی په تقلید رانه دی که نه او کوای چې تقلید او اتباع یو شی ده نو ستا رسایل مشفون او مملوء په دې باندې دي چې اتباع او تقلید فرق لري. نو دا دوی ته نقصان کوي خو په مقار غونډې په خپله ګټه نه پوهېږي په خپله ګټه نه پوهېږي.
ابن قیم تعریف صحیح دی تسلیم دا قول دا غیر بلا دلیل دا اتباع او مع الدلیل دا اتباع دا تقلید مع الدلیل دا اتباع او بدون دا دلیل نچی کم دے دا سشے تقلید دی تو اطلاق دا تقلید پا اتباع کی گی او دا اتباع پا تقلید کی گی دا پا خارج کے پیوبل بانی اطلاق کی دیش کم اعرابو چی ایمان راوڑے دے دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے طلب دا معجزی او دا دلیل کڑے پا صدق نبوت کی آغتا متبع ویل کی او کم صحابہ چی دا نبی علیہ السلام قول منلے بدون دا معجزینا بدون دا طلب دا دلیلنا دا طولو تا مقلدین ویل کی دا طولو تا مقلدین ویل کی ہر کله چې صحابه ټول مقلدین شو مونږ او تاسو به د نبی علیہ السلام قول منو تسلیمو وای مع الدلیل که بدون د دلیل بدون د دلیل قول الرسول مونږ ته بدون د دلیل نه قبول دی او تسلیم د قول د غیر بلا حجه تقلید دی کنه نو مونږ ټول مقلدین د نبی علیہ السلام شو کنه او حال دار دغه تقلید ته اتباع ویل شو کنه اتباع ویل قرآن عظیم شان کے دا نبی علیہ السلام اطاعت دا نبی علیہ السلام اتباع و اطاعت الفاظ استعمال شوی دی نو دا اتباع و دا اطاعت اطلاق پا تقلید باندې کیگی دا تقلید اطلاق پا اتباع باندې کیگی کلچے بلا دلیل دی تسلیمی او کچرتا معد دلیل دی تسلیمی اکرن و بیا ورطا اتباع ویل کیگی خو تقلید ورطا نوی کیگی تاسب ورقاتو کی دارام شی چی کم خلق دا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اقوال بدون دا دلیل تسلیمی دا مقلدین دی فضیبان اطلاق دا تقلید کی دی استدلالات من القرآن الکریم منکرین دا تقلید عوام تا و خواص و طالبان تا پا ذہن کی و تشویش چولی دوی دسی و نظر ورکڑی دی چی دا تقلید دا ائمو گینی دا قرآن و دا سنت نا خارج و ثالث چیز دی او دا سی نظر ورکڑی دی چی مقلدین دا قرآن و سنت پا مقابلہ کی قول دا امام تا ترجیح ورکڑی نداف افتراد دوی دا پټول اصول د مقلدینو باندې زمون اصول دا خبره کوي چې ادله د شرع څلور دي اول دلیل مون کتاب الله غنو مون د کتاب الله مقابله کې سنت تم حجت نه غنو او ترجیح کتاب الله ته ورکو دیم دلیل زمون څه سنت رسول دی دریم دلیل زمون اجماع ده څلورم دلیل قیاس د مجتهد دی اس قیاس دا مجتہد منگ پا کم حالتا منگ پا اصولو کی وایو کہ آغا قیاس دلیل دے چی داغی استناد دے سلاسو اصولو تشوی آغا قیاس منگا منو چی کم دا کتاب اللہ نوی اصل داغی سنت رسول نوی اجماع الامت نوی دا زمان اصول پر ایبانی قائل دا محض افتراد پا منگ بانی چی مقلدین آغا خلق دی کہ قول دا امام خپل پا مقابل دا کتاب اللہ و سنت رسول کی مقدم گنی کم دے کی منگ مقدم گنی کہ کم سے اعتراض لری اغیبان کینا منگ سر انشاءاللہ با جواب ہوئی کہ منگل تر خپل امام قول دا قرآن کریم مطابق تا تکیش مخالف نشتا کم دے کی امام سے دا قرآن و سنت مخالفت کرے دا دا تقلید تعریف دا سی تقلید پا کم مسائلو کی گنجائش لری و کمو کی نہ لری نو یو مسائل منصوص دی بل مسائل غیر منصوص دی ہر چی مسائل منصوص دی آغا بیا دو قسم دی متعارض دی بل غیر متعارض دی مسائل منصوصہ متعارض کی دا دفع دا تعارض دا پارا لابد من تقلید حالت لابدی دا تقلید خاما خواب تقلید کے کنیلتا حادث متضاد راغلی پا لکا مسئلہ دا رفع الیدین دا منصوصی دا نص وارد دے پا مسئلہ دا رفع الیدین کی کیا قیاس پس ذہاب نہ دے کرے و ندل تا قیاس دخل لری او نا پا عقل دا مسئلے ثابتی
کسوک امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ پسیزم نصوص پا حدیثو کی لرو کسوک امام شافعی رحمت اللہ علیہ پسیزم نصوص پا حدیثو کی لرو دا مسئلہ منصوصی دا متعارض دا کبا انشاءاللہ مسئلہ رسول دین نقبل بتاسو تعارض گو رہے یواز دا ابن مسعود او دا ابن عمر رضی اللہ عنہما دا روایتین تعارض نہ دے دا ابن عمر پخفل روایت کی تعارض دے دا ابن عمر پخفل روایت و پا عمل کی تعارض دے دا مسئلہ منصوصی دا و متعارض دا دا رفع دا تعارض دا پار لابد من التقلید دا چاقول بمنی چی تا تدلت تعارض ختم کیوی ولا ردا رفع دا دا مسئلہ منصوصہ متعارض ہے بلا مسئلہ منصوصہ غیر متعارض ہے مسئلہ منصوصہ غیر متعارض دو قسم ہے یو هغه منصوص غیر متعارض ده چې محتمل د احتمالات شتا و نوی بل هغه مسئله منصوص غیر متعارض ده چې پای کې احتمالات شتا وي یک احتمالات شتا نو کوم مسئله من غیر منصوصه دا خو مسئله منصوصه شو یو متعارض شو غیر متعارضه مسئله منصوصه غیر متعارضه محتمل د احتمالات شتا و پاغی کے دا رفع دا احتمالات دا پارا و دا تعین دا احتمال دا پارا لابد من التقلید تعارض نوی پکی یو متن راغلی وی پاغا متن کی چکم دا اختلافی او احتمال دا دیر و معنیو لری یو معنی کاقلی یو مسئلہ روزی بلا معنی کلی بلا مسئلہ روزی دغلتا دا رفع دا احتمالات دا پارا و تعین دا احتمال واحد دا پارا لابد من التقلید یو قسم منصوص پاتی شو چی منصوص وی غیر متعارض وی محتمل احتمالات شتا و نوی اغل تر تقلید گنجائش نشتا پنز منزونا فرض پدے کی کتا تا دا امام قول وی کنوی تا تا طبقا عن طبقا پا تواتر را پاتی دا چی اغا فرضی منزونا دورز پنز دی او پدق اوقاتو باندی دی پدے کی استزانش تا یو روایت تا متعارض کی سوک نشی پیش کولے چی منزو نشپر کیونکہ خودے نشی آتی کم وارد دی پائی کم سنیزان نشی البتہ پتائن دا اوقاتو کی مسئلہ منصوصی دا مسئلہ غیر متعارض دا فمحتمل دا احتمالات شتاو دا اگر امامت دا جبرائیل علیہ السلام دا یو حدیث تو گورا نتا تخفل پا اوقاتو کی اختلاف کارکی ولی دا مازیگر من بارکی پدوے مورز بانی سوئی دی وی دا مازیگر منز یو کا پاگا ٹیم بانی چی پرونی پکی دا ماسپخیم ٹیم منصر الفاظ دا حدیث داری دا مازیگر منز یو کا پاگا ٹیم بانی چی پرونی پکی دا ماسپخیم کر یو روایت چی دارا جی ماسپخیمی پدوے مورز بانی پاگا ٹیم بانی یو کا چی پرونی پکی دا مازیگر منز کر ماسپخیم منز یو کا پاگا ٹیم بانی آخر ٹیم کی چی پرونی دا مازیگر اول منز پکی کر پدې د چا قول دی چې د ماسپخین او د مازدیګر په منځ کې تداخل دی او داسې یو ټیم دی چې دواړه پکې کېږي د چا مذهب دی د چا دا رایه ده د سم دغه رایه نشته دی نو حدیث صحیحه د امامت د جبرائیل علیه السلام چې د نبی علیه السلام اول او آخر منځونه ورته ښایي چې دې منځ کې تا ته وقت دی الفاظ دغه دي چې د ماسپخین منځ په دویمه ورځ په هغه ټیم وکړه په کم ټیم چې پرون د مازدیګر منځ کړی پرونه مازدیګر مونږ شویو مثل اول ختم وکنه مثل ثاني شروع سبا ته د ماسپخین مونږ په دغه ټیم باندې وکړ نو ماسپخین ټیم مثل ثاني ته وګور شو کنه امام ابو حنیفه مذهب ته ثابت څه ثابت نشي مثل ثاني دا ظاهر نه دی لیکن هغه بل جانب کې استدلال کې نه کوي هغه د پرونی امامت نه کوي هم دې حدیث نه کوي چې پرونه دې ټیم کې د مازدیګر مونږ کړي چې د مازدیګر یو که مثل ثاني مازدیګر نگوره دا تعارض نہ دے یو شان حدیث دے لیکن محتمل احتمالات شرطاو دے درفع احتمالات دا پارو تعین احتمال لپار لابد من التقلید مسئلہ منصوصہ غیر منصوصہ مسئلہ منصوصہ متعارضہ غیر متعارض مسئلہ غیر متعارضہ محتمل احتمالات او محتمل احتمالات النبی کما چی منصوصہ وی غیر متعارض وی محتمل احتمالات النوی تقلید جائز نہ کما چی منصوص وی غیر متعارض وی محتمل احتمالات وی دلتا تعین احتمال لپارا تقلید نہ لاغو کما چی متعارض وی
منصوص وی خو متعارض وی لابد من التقلید او ته مسائل غیر منصوصی هر چې مسائل غیر منصوصی دي لابد من التقلید مطلقا چې نص نشته سبق یې هغه مسله جزئیات ترافی شي او نص په کتاب الله او سنت رسول کې نوی نو خود بخود په هغه مسائل کې تر چا قول تزي هغه کې په مقوال د عمر فاروق رضی الله عنه وغیرہ راشي یا د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم بذات خود خپل اقوال براشي چې کوم یو ځکه تاسو ته کتاب الله او سنت رسول نوی نو التتاسو لال شي په کوم چې فیصله صالحین کوي کاغی کی نوی فاجتهد برائک فخپل رائے د اجتهاد کا فدا خطاب مجتهد تو کولې شو تاکہ قوت اجتهاد نشته تخپل د مجتهد قول پس جواب علی حدیث شیخ حسن جان سے بکل غصہ شوائن وئی تھی آغا احمق انسان چې آغا نصوص کی تعارض نلا خبر نہ رہے چکے نصوص متعارض دی یو کو عوام دی عوام ته خدا نظر ورکی کتاب الله او سنت ته امام پس ضرورت دی رښتیا وایي کنه قرآن او سنت چې نو بیا امام سب ته پکې څه ضرورت نو جاهل کویږي نه چې احادیث کی تعارض ده حدیث دی واضح بخاری کی پسونو تعارضات دی یو دی کی یو روایت دی بل دی کی بل روایت راغله دی اپ دې نه خبر نه لا علم نه هر چې عالم او طالب وي چې دا و بکیږي شیخ حسن جان سے بغوسه شوی دا لوی احمق دی خپوی چې پرواياتو کې تعارض شته دی او دغه تعارض د دفع د پاره د چا قول ته ضرورت دی نو بیا د امام سره څه تعصب راخسته چې دا مذهب پرېږ دی په بل کې نه نوځي یو که خو بقا ما خانه نوځي چې رفع تعارض کې داول دلیل چې موږ پیش کوو په دې کې بدل حدیث او اصل مات زموږ اصل څه دی چې ادله سوري اربعه څلور دي کنه د دې اصل څه دی چې ادله سوري دوا کتاب الله سنت رسول د دې نه افوا دي دلایل نه مني چې کله د سنت رسول نه افوا تدي یو دلیلم پیدا کړ مستدیر راغل فلا خود بخود مثلا نبی اکرم صلی الله علیه وسلم دا امر وکړ چې تاسو مان بعد د صدیق اکبر پس اقتدا وکئ مان بعد تاسو عمر فاروق پس اقتدا وکئ تاسو د متبعين شي دا خود بخود په دې صورت ده ځکه هغه وایي چې دوی دلایل چې دوی قول د صدیق اکبر قول د عمر فاروق هغه په سنت رسول کې نه داخل ده خود بخود پاغي باندې رد سورۃ النساء آیت نمبر 9 دا فرقم تاسو ګورئ کاروي چې زمونږ چې څومره استدلالات وي اکثرا مونږ به مصدر وي په یایه الذین آمنوا باندې او یا به هغه حال د بیان د مؤمنین وي او د دې چې څومره استدلالات راځي وایي ګورئ دا به د مکې معظمې د مشرکین مبارک نازل شد آیت پیش کړي یا بیا اهل الكتاب تعالوا الى كلمه سواء بيننا وبينكم فسر ګورم چې اهل الكتاب وایي کنه یا اهل بشاور خو نه وایي یا اهل افغان خو نه وایي نو دا یا اهل الكتاب باندې به مصدر وي نو چون کې دی خوارج دی آیتونه نازل شد په حق د کفارو کې دا په مؤمن چسپانای نو د اوسه پوری د اهل کتاب او د يهودي او د عیسوي او د مشرک باره کې نازل شد د آیت او هغه چې یا ایه الذین آمنوا باندې خطاب یې غنه شي بیلول زمونږ دلایل ته ګورئ په یا ایه الذین آمنوا سره خطاب کی یا ایه الذین آمنوا اے د ایمان والو اطیعوا الله اطاعت کوي د خدای تعالی اطاعت الله څخه د اطاعت د کتاب الله واطیعوا الرسول اطاعت کوي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم اطاعت الرسول څخه د اطاعت د سنت داول واولی الامر منکم اطاعت کوي د اولی الامر منکم استاسنا معروف صحابه کرامو په نسبت باندې مراد د اولی الامر نه فقها دي اطاعت کوي اولی الامر منکم د قوندانو د فقه منکم استاسنا دلته یو تفسیر د عبد الله بن عباس رضی الله عنهما او بل تفسیر دے دا ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ
ابو هريره فرمائے اولی الامر نازل دا په حق دا عمراو د سرایاو کې د یو سریه او د کنډک د امیر او د قومندان متعلق چې تاسو جهاد کې د قومندان خبر ومنه دا تفسیر د چاره د ابو هريره رضی الله تعالی تفسیر د عبد الله بن عباس رضی الله عنهما دا چې اولی الامر منکم اولو الفقه منکم اولو العلم منکم تاسو کی چې علماء دي فقها دي دا غي اطاعت کوي اوس دا دلیل چې ته پیش کړې نو ضرور درته هغه د ابو هريره رضی الله عنه تفسیر پیش کړي مقابل چې دا خو مراد سرایاو یادای حکما یادای امارت اسلامی یادای دا عالم او فقih نه یادای بلن جواب بداوی چې آیا تفسیر د ابو هريره په مقابل تفسیر د عبد الله بن عباس کې څه مطابقت او منزلت لري انصاف پکار صحابه کې هر څه خپل رتبه د ابو هريره رضی الله تعالی عنہ تفسیر په مقابله د تفسیر د عبد الله بن عباس کې به څومره اهمیت ولري ابو رئیس المفسرین په تفسیر دی په تفسیر کې د عبد الله بن عباس تفسیر کہ متعارض راشی د تفسیر د عبد الله بن مسعود او د عبد الله بن عمر او د عبد الله بن الزبير او د ابو موسی الاشعری او د ابو سعید الخدری او د دې ټولو مقدم دی سوا د خلفای اربعون چې هغه ته امت ډیر په ځان ته عقیدت قائل دي یعنی دا چې علما ست په تفسیر کې قول د عبد الله بن عباس پایما خلفای اربعون مقدم کړي نو په تفسیر کې عبد الله بن عباس امتیازي شان لري قول د ابو هريره رضی الله عنه د مقابله او معارضه نشي کولای سید التم حدیث راغی روایت موقوف راغی دلتم ترجمه موقوفه ثابت شو او دا دواړه په معارضه کا نو معارضه کې تفسیر د ابو هريره مقابله د تفسیر د ابن عباس نشي کولای دا چې موږ مراد دول الامر نه فقها او علما دي تفسیر دوری منصورا سلورم جلفین وسوا سلورم صفحه سیوطی رحمت اللہ علیہ فرمایا اخرج ابن جریر وابن المنذر وابن ابی حاتم والحاکم عن ابن عباس في قوله واولی الامر منکما یعنی اهل الفقه والدین اهل فقه مراد دین وأهل طاعة الله الذين يعلمون الناس معاني دينهم أغت خلق تعالى دين معاني قائل يأمرونهم بالمعروف وينهون عن المنكر فأوجب الله فسواجب كفر تعالى طاعتهم على العباد فقهاء علماء طاعت تعالى لازم كفى عباد باندې دا مونږ چې تقلید ته واجب وایو نو دا دغه ځای چې ابن عباس ته لفظ د وجوب استعمال کړی ما یو کس صدایت پیش کړی عالمو نو ما ته وی چې بیا فاتیعو امر متوجه للامر تشنو امر د وجوب تقاضا کوي بیا خو د قران کریم نه چې امر ثابت شي نو تقلید فرض صفو ته فرض نه وای واجب وته وای نو مې واجب ذکر ورته وایم چې دې کې د ابو هريره رضی الله عنه تفسیر منقول دی شبراله کرانا کدا ابو هريره رضی الله عنه تفسیر دلته نه چې مراد سرایا او مراد دي نو دا به فرض وي بیا منکر به کافر وي او چون کې دلته شبراله هغه تاسو استدلالات تقسیم کړی دي څلور انواع لري کنه یو دلیل وی قطعی ثبوت او قطعی الدلالت هغه په صورت د امر کې افاده د فرض ورکوي او په صورت د نهي کې افاده د حرمت ورکوي دویم دلیل دی ظنی ثبوت او ظنی الدلالت هغه په صورت د امر کې نه د براولي او په صورت د نهي کې کراهت راوړي دریم دلیل دی قطعی ثبوت ظنی الدلالت او څلورم ظنی ثبوت قطعی الدلالت دا دواړه په صورت د امر کې افاده د وجوب ورکوي په صورت د نهي کې کراهت تحریم راوړي دا اصول زمون دلته دا دلیل قطعی الثبوت دی کون د دې آیت من القرآن قطعی الثبوت دی
لیکن ظنی الدلالت دلالت په ثبوت د تقلید باندې ظنی دی قطعی نه دی. ولی دلته تفسیر د ابو هريره موجود دی، تفسیر د ابو هريره موجود دی. شبر علا چې هغه معنا اوس دلته مراد شو او که فقها مراد شبر علا نو دلیل قطعی ثبوت او ظنی الدلالت په موضوع تا باندې هغه په صورت د امر کې افاده د وجوب کوي. ناتیعو امر راغلی افاده د وجوب د تقلید وکړه او د عالم او د فقيه خبره منل هم دغه ته تقلید وایي کنه. تقلید څه شي ته وایي؟ د علماو خبره منل. عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما په دغه معنا کې متفرد نه دي. د سره صحابه کرامو او تابعینو کې چې کم عمده دي، کم فقها دي، کم مشهور بالتفسیر دي، هغه ټول تابعین د سره ملګري دي چې مراد د اولي الامر نه دې مقام کې او مراد سرایا و نه دي بلکې فقها مراد. په دغه صفحه باندې د جابر بن عبد الله سے روایت منقول دی. اخرج ابن ابي شيبه وعبد بن حميد والحكيم الترمذي في نوادر الرسول وابن الجرير وابن المنذر وابن ابي حاتم والحاكم وصححه عن جابر بن عبد الله في قوله واولي الامر منكم قال اولي الفقه واولي الخير. خاوندان د فقه ستاسو چې دي د هغې اطاعت وکړئ. دریم امام مجاہد رحمت اللہ علیہ تابعین کی معروف بالتفسیر. تفسیر ابن جریر طبری ومجل یوسن نحو صفحہ. حدثني سفیان بن وکیع قال حدثنا ابی عن علی بن صالح عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن جابر بن عبد الله قال حدثنا جابر بن نوح عن الأعمش عن مجاهد في قوله اطیعوا الله واطیعوا الرسول والامر منكم قال اولي الفقه منكما. خاوندان د فقه تاسو کې داوی تاسو. دریم څلورم ابن ابي نجيح را یاد چې مراد څه فقها دي. تفسیر ابن جرير طبری ومجل یوصل صفحه. حدثني محمد بن عمر قال حدثنا ابو عاصم عن عيسى بن ابي نجيح وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ قَالَ أُولِي الْفِقْهِ فِي الدِّينِ وَالْعَقْلِ. خاوندان د عقل او د فقه مراد دي د هغې اطاعت وکړئ. څلور پنځم عطا ابن صاحب رحمت الله علیه وایي چې مراد چې فقها دي. حدثني يعقوب بن ابراهيم قال حدثنا هشام قال اخبرنا عبد الملك عن عطا ابن صاحب في قوله اطيعوا الله واطيعوا الرسول واولي الامر منكم قال اولي العلم والفقه. د فقهاو اطاعت وکړئ. دارنگی عطا ابن ابی رباح اغم رائے دار چه مراد چه فقہا دی. تفسیر ابن جریر طبری ومجل یوصل یوت صفحہ. حدثنا المثنى قال حدثنا عمرو بن ميمون قال حدثنا هشام عن عبد الملك عن عطا اولي الامر منكم قال الفقهاء والعلماء. دارنگی حسن بصری رحمت اللہ علیہ رائے دار چه مراد چه علماء دی. حدثنا حسن بن يحيى قال اخبرنا عبد الرزاق قال اخبرنا معمر عن الحسن في قوله اولي الامر منكم قال هم العلماء. دارنگی ابو العالیہ رحمت اللہ علیہ کے مرادنا فقہا دی. حدثنا المثنى قال حدثنا اسحاق قال حدثنا ابن ابي جعفر عن ابيه عن الربيع عن ابي العالية واولي الامر منكم قال هم اهل العلم. ابو العالیہ حسن بصری عطا ابن ابی رباح عطا ابن صائب ابن ابی نجیح امام مجاہد عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین. د دې ټول دا رائے ده چې مراد د اولي الامر نه فقها دي. دا په دوه طریقو په دوی راځي. دیو اهل حدیث کې دو اصول کتاب الله اور سنت رسول نو رضیو کور باندې چې الله درېمم پیدا شو کتاب الله اطیع الله و اطیع الرسول. دا تا خبره چې دو اصول دا په پکار دا و چې اول الامر بیا نه ذکر کړي کنه بس خلاصه خبره دا چې رب کریم تعد اول الامر ذکر کړي دا د دې د بنیادی اصل بطلان کوي چې ادله دوه نه دي درېم پیدا شو چې هغه قول د فقيه منل دي قول د فقيه منل. ارادات مع الجوابات. اول اعتراض دربانی دا کئی چه مراد دا اولی الامر ندل تو مراد سرایاو دی
मुराती और मराद सराया दागे जवाब जिक्र शद इब्न अब्बास सौदा ताबिईन और पाकवाल कि कौल द अबू हुरैरा पर मुकाबिल द कौल द इब्न अब्बास के सुमरा अहमियत लरी अगद वहाबी खपल गिरवान के फैसले हो ज़ैन यहाँ तराजदार कही वउली अम्र मिनकुम उलिल अम्र दा जमदा उलू जमद जूदता इन गैर लफ्ज़ी इताअतुल्लाह इताअतुर रसूल इताअत द उलमाओ नुदाहु इजमा मनल शो दा वहाबियान खलु किम तरवरान दी पंजाब वहाबियान ढेर मुतशद्दिद आगे अल हदीस की दो उसूल किताबुल्लाह और सुन्नत रसूल चले हुई दिन पफलद अच्छे वही फचराटिंग यकीन इजमा भी मनु विदाफ इजमा द इजमा मंग मनु अमर उलमा पे खबर रागुन शो मनाई करना दागी जवाब बता क्यों कि दल ताती जमरा गलेदा व उलिल अमर दाम जमरा और जमा मुकाबिल जमा की तकसीम दो हादो को हादो कबलई दायो माकूल अक़ीदा माना दा शची ताअत कई हर यौ दयो फकीह ताअत दा सिनशी की दी चितवा राजी रटोल फुक़हा व इताअत द फुक़हा व इबारत बमुतज़ाद संग इताअत के यो बको व दस माते बल बहिना माते या बसके पड़गा वक्त यो बवीना दस माते बल बहिना माते नदिया बकूल की यो मजहब तजो पजमी की बल मजहब शोबकी लगी या बवीना बाने दस माते हनफी भाई शिजे में शिबिया बादस नहीं मात करना जब शाफिई करता तो खुदा हवा और खैर के मुत्तबिया से तो खुदा दलील मुत्तबिया न शिबिया न राय जमा मुकाबिल द जमे की तकसीम दो हादो को हादो कबले हर यौ दयो फकीह हो माना दगे न छोड़ दे न टोल न वन लेकी गिरा अक़वाल मुतज़ाद बहस पटीम की मुलाद दई तमादा वही दी उनमा तेवी चिदा तो जोशी के कवाइद दिदा मुंग न शो मन दे कि जमा मुकाबिल द जमा की तकसीम दो हादो को हादो कबले मेदा बतखला माने संगे न शमन कि जाड़ियों का खान दे राबत माने इदा फल को जोड़ करी दी ना पर कम जिक्र आगरी थी जमा मुकाबिल द जमा की तकसीम दो हादो को हादो मैं वमसहु लिरूसिकुम अमर रागल दे दसर मत फर्ज रियाओ मैं दलील दा पेश वेवम सफो बिरूसिकुम मसो के फसरनुवान माय रूस जमल अकल द जम तरीद हर यो और 10 वाला बदरे दरे सरा मस कई अलग यो 10 से की तो जमर आला दंत की पमाया तराज के जमर आला द यो फकीह कौल के न साबिती के तोल को कहा बमाने ला कल द्रे को बमानी अगर के मंत्री मनलिम जी कना इमाम मोहम्मद इमाम यूसुफ और सर का द्रे कना जमू मजहब जदी न जोड़ दे पांच दीता ताकि जवाब दादे सिदा जमा मुकाबिल द जमा के द तकसीम दो हादो को हादो न दलील वमसहु पेश कर मैं वमसहु बिरूसिकुम के रूस जमा ना और तो जमा मुकाबिल द जमा की तकसीम को हादो कबली दा पैदा मनीना के मनीना नो हादी और सड़े बद्री द्रे सरा मसके नसदा तारी दे पे और गलिश मखबल दी तजोर से जमा मुकाबिल द जमा की तकसीम दो हादो कबली हर सड़े यो सर मसके दल का मतीउ जमल उलिल अमर जमदा जमा मुकाबिल द जमा की तकसीम दो हादो कबली हर यो द यो फकीह खबर हो माने दर्जे में एतराज दे पदे ज़ेबान दरे में एतराज दाद क्यों को रातीउ अतीउ अल तज़िकर दे इताअत मुकर्रर उलिल अम्र मिनकुम दलते इताअत न दरागल
چې نه دی راغلی نو معنا دا شو چې د فقیه هره خبره نشي منلی، بلکې ته به پکې سوچ کې چې کومه موافق وي د کتاب الله سنت رسول سره قبلې به یې که نه ردی به هلته څه نه پته لګي وي دلته خو اتیعو یې مقرر نه کړه که نه. دا خو د قرآن عظیم الشان طرز و طریق دی، بلغ و فصیح کلام دی. درې کرتې چې اتیعو مقرر شوی دی په ژبه به څومره دروند لګېدی. اطیعوا الله واطیعوا الرسول واطیعوا اولی الامر. دا خوند کوي، دا تقریر خوند نه کوي. د دغې تقریر نه ځان ساتلی شوی دی او هغه واو د عطف دپاره دی او عطف هم دې دپاره دی چې اولی الامر دلته منصوب ولې دی؟ دا په الرسول عطف دی چې عطف شو نو عامل د الرسول په ده کې عامل شو که نه. اطیعوا الرسول واطیعوا اولی الامر، اطیعوا اولی الامر. او کتب سے ترک د لفظ د اطیعون استدلال په دې باندې کې چې د اولی الامر اره خبر به منل نه وي. قرآن عظیم الشان کې دو ځایه نبی علیہ السلام متعلق دار دی اطیعوا الله والرسول. شته داسې که نشته؟ اطیعوا الله والرسول لفظ د اطیعو پر رسول کې ترک شوی دی. اوس به دا معنی که نه چې د نبی علیہ السلام باره خبر نه منو، سوچ به کوو پکې چې کومه سمه یې منو به چې کومه سمه نه وي به یې نه منو. لکه د ترک د اطیعونه چې دا استدلال کې خو هلته په والرسول کې هم ترک د اطیعو راغلی که نه. همدا به وایي چې والرسول عطف دی په الله باندې، هغه معمول منصوب د اطیعو دی، دلته اطیعو مقرر دی. د دې خبرې ایجاد ورته رستمي کړی که نه، هغه دې کې دوه درې ټکي مولا دی چې ګوره د اطیعو را نه دی نو دا دا درېم اعتراض. څلورم اعتراض دا دی دا رستو آیت په تاسو باندې رد کوي. فإن تنازعتم فی شیء، که په جګړه شوئ په څه شي کې، فردوه رد کوي مسله متنازع کې شی متنازع فیه الی الله الی کتاب الله والرسول الی سنت الرسول ان کنتم کئی چې ایمان لرئ بالله والیوم الاخر. دا ډیر غوره دی او احسن دی تاویلا په تاویل کې. هدایت خدا ثابتې چې مسله لانجمنه به کتاب الله سنت رسول ته ردوئ. دا خو یې نه دي ویلي چې فقه ته به یې رد کوي، اولي الامر ته به یې رد کوي. دا وروستی آیت خپله په تاسو رد دی. نو جواب به دا وي کہ اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم. دا خطاب عام دے چاہتا یا ایھا الذین آمنوا تا کہ پچا د ایمان اطلاق کیږي هغه ټول ته دا خطاب. او کته وای چې الکا مقلد خود امام خبره منی قرآن و سنت منی استدلال نشي ولی نشي دا ستا غلط خبره مشوره کړی دا. مسله چې منسوسی وي غیر متنازع وي محتمل د احتمالات النوی دا په سونو مسائل دي هغې کې خو هر سړی کولی شي کتاب الله ناقض وي. زه مؤمن یم مقلد یم ته مؤمن یې مقلد په مسله منسوسه غیر متعارضه کې ته نفس ناقض کولی شي که دا موږ مقلدین یې څومره ځایونو کې موږ په توسل او په دې مسایلو کې عقص کوو په تبرک کې کوو. را اوسه پورې موږ دلایل چې وایو مقلدین یو کتاب الله سنت رسول ناقض کوو. ولې کوو؟ ځکه دا مسله د ایمو منځ کې اختلافي نه وي که نه، اتفاقي مسله یې نصوص ورباندې تقلید ته هېڅ ګنجایش پکې نشته. نو دلته خطاب عام دی چې په چا د ایمان اطلاق کېږي نو تر دې ځایه پورې چې اولي الامر منکم اطاعت د فقهاو به کوي. چې کوم سړی اطاعت د فقهاو نه کوي او اطاعت د فقیه ته شرک او ناروا وایي د قرآن کریم د دې نص نه انکار دی. پاتې شو فإن تنازعتما دلته بل خطاب راغی. ګورې یا ایها الذین آمنوا دا یو خطاب دی. فإن تنازعتما که تاسو په جګړه شوئ دا تاسو کې خطاب دی وی چې ایها الذین آمنوا ته دی اے مؤمنانو که په جګړه شوئ نه تفسیر تلال شه ځان پوی کا په خبره قرآن کریم غلطه ترجمه مه کوه. فإن تنازعتم دا خطاب دی اولی الامر ته دا چاته دی اولی الامر ته فقها مجتهدینو ته دا خطاب دی. دا اولی الامر منکم پورې خطاب عام د مؤمنینو اوس دې پورې خلاص شو خطاب. فإن تنازعتم اے اولی الامر اے فقهاو اے مجتهدینو
कतासु पे मसला के लांजराला फरुद्दूहु इलल्लाहि वर्रसूल तासु पे मसला कम दिन राखले फुक़हा मुज्तहिदीनो तासु पे किताबुल्लाह सुन्नत रसूल तरदवई गया दा किताब मुज्तहिद तरे मुक़ल्लिद और आम मुसलमानों तना दलील पदे बांधे इस दलील से जरूरत निश्तरे आकल पर लिहाज करा तकलीफ दे मालायताब से कम दे दा जुल्म दे आदल न दे खालिक दा सी न कही कि सूख दे उसी ताकत न लड़ी वगैरह मुकल्लफ की दा आदल न दे दा जुल्म दे इलाहुल आलमीन तकलीफ दे मालायताब न कही आम इबाद मिसाल पतवर बाने दे कि वो कशर सड़े दा पासों मां सब पासेगा दा पे वल्लज़ीना आमनू के दाखिल लेकर न दाखिल लेकर कहता हुई कि इन तनाज़ात तुम दा खिताब चाहता दे ये वल्लज़ीना आमनू तदे उस्मान दाशो चे फुलानिया साथ के मसला पे मशवरा दे किताबुल्लाह सुन्नत रसूल दा मसला सुन्नत तरदवली शी जवाब राते रदवली शी दा तो पवस के दा खबर के नगर तकलीफ के मलयता खालिद कई कि दा वस न की और तो इरा देखा बाजार में बार में हो अमी सड़े रउचत कई कि अगर सब्जी खर्च हो टांगेवाल रउचत कई ये वल्लज़ीना आमनू के दाखिल दे न दे फरुद्दूहु इलल्लाहि वर्रसूल टमाटर के खर्चे गम रद्द मसले किताबुल्लाह सुन्नत रसूल से कौली से अकल पर लिहाज बानी दा तकलीफ भी मालायताब दे दा पलकुनो करोड़ा दा खलक दा आवाम दा जुहला दा कि बेइल्म दी दई दा मसले रद्द किताबुल्लाह सुन्नत रसूल से संग की दा जमन हनफैन पदे परिकदा जती वहाबियन तोल पटोला को मूलियान नहीं करना कलम के मुबाहसा मुनाजरा वन पिंजब मूलियान नासी पंजोस बा अमियान वाबियान नासी शदीदी तरावर से दा मुला बा पदे परिकदी वनी फदको की नरावनी सी यौम तलब और तलाक हो दा इताक मख तवाचे इदाल किताबुल्लाह तरफ दा सुन्नत रसूल तरफ के फिर संग नहीं रदवले की बिया नशी रदवले तकलीफ भी मालायता खालिक कई ना दा वाज़िह दलील दे खबर दे कि दा खिताब लिल अमर तदे ए फुक़हा मुज्तहिदीनो तासो मसला भी अरब किताबुल्लाह सुन्नत रसूल तक ये कुरान करीम मानवी तहरीफ कई पहर दे के करे दा चूंकि नहव सरबानी पोईगी ना खिताबात और ज़मीर पर इरजा पोईगी ना और रज़ान ने राजी कई कि चाहते राजी करे में शनरान जमा दगा तावील तफसीर जस्सास करे तासो तमस्कुर दे अहकाम अलकुरान जस्सास द्रेम जिलियो सलवावे सफान फ़इन तनाज़अतुम फ़ी शैइन फरुद्दूहु इलल्लाहि वर्रसूल वइदा दलील अला अन्न उलिल अम्र हुमुल फुक़हा उलिल अम्र फुक़हा दी वइदा बल दलील से पढ़े इब्न अब्बास से तर्जमे तायीद पेश की का मुराद दीन उमरा द सराया हुए अक्सरन कमांडान द जिहाद अमी सड़े दवा वाली गवर्नर के देदा उलमा नहीं दा पर रद इला किताबिल्लाह व सुन्नत रसूल सरनफ हुई न मुराद दी उलिल अम्र न तो मराद सराया हुआ अखली नागी तबेद इंतनाजातुम खिताब संग मुतवजी के जे कमांडानानो ता मसला कुरान और सुन्नत तराजी के एक तराजी को वली और कसती फुक़हा व अखली मुज्तहिदीन व अखली फरद हुई न दे हुई दगा इंतनाजातुम द खिताब न पता लगी कि मुराद द उलिल अम्र न उलमा जो और मराद सराया व नदी वसवाई यानो अमर सायर नासिब तोल खल्क़ तफ़र ताला अमर करे पता अद फुक़हा बाने सुम्मा क़ाल फ़इन तनाज़अतुम फ़ी शैइन फरुद्दूहु इलल्लाहि वर्रसूल फ़अमर नो अमर तफ़र ताला उलिल अम्र लरा बिरद्दिल मुतनाज़अ फ़ीही इला किताबिल्लाहि व सुन्नति नबीही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा कानतिल आमतु व मन लैसा मिन अहलिल इल्मि लैसत हाज़िही मंज़िलतुहुम दावाम दा मंज़लन द चरदू की लिअन्नहुम ला यारिफून कैफियत अर्रद्द इला किताबिल्लाहि व सुन्नह व वजूह दलाइलिहिमा अला अहकामिल हवादिस फसबत अन्नहु खिताबुन लिल उलमा साबित शुरा खिताब उलमा होता है दावाम तनदे फ़इन तनाज़अतुम आम तनदे यानी लग इंसाफ हम पकार दे कना इंसाफ हम पकार दे हर अहद ग्रेवान के सर चिट के तासम रिकॉर्ड वाला हम के सुख जमंग आवाज औरी ग्रेवान के सर चिट की आया फ़इन तनाज़अतुम के अमित खिताब शवे दे न दे शवे दा खिताब आहर दे न दे
دا به تکلیف بما لا یطاق لازم شي، هغه به لږ شل کاله درس ووایي نو نه بعد به کیفیت د رد پېژني. او د دې زمانې خلک کیفیت د رد هم نه پېژني که عالم هم شي، ځکه چې په دې کې احادیثو کې تقدیم او د تاخیر سند چاته معلومه وي. د ناسخ او د منسوخ بېلول څوک کولی شي؟ رجحان په سند د حدیث او متني اضطرابات څوک دفع کولی شي؟ هغه محدثین، هغه حفاظ، هغه ماهرین د دې فن کم دي نن سبا چې هغه په دې ټولو ماهر وي، په تقدیم تاخیر، په ناسخ منسوخ د سند، په تحقیق، په اسماء الرجال، د متن د اضطراب په رفع باندې. نو چې نه یې قادر د دې، نو دا علماو ته هم دا خطاب نه دی پکار، ځکه چې دلته هم تکلیف بما لا یطاق. زه ملایمه خو کیفیت د رد د مسلې متنازع فیه چې کله غیر منسوخي وي یا منسوخي متعارضه الی کتاب الله سنت رسول، زه نشم کولی تر څو چې زمانه د اسلافو قول پکې راوانخلم، د مجتهدینو قول پکې راوانخلم. نو دا خطاب فقها مجتهدینو ته، هغه علماو ته هم نه دی چې کوم علما اهل د دې کار نه دي. دې باندې دا کم څلور اعتراضات چې ما ذکر کړل دا مشوري په خپل رساله کې کړي. تمام وته ته تقلید د تور تاریکونو نجات د څه شي لیکل. القول السديد في مسألة التقليد دې کدا څه کتاب لیکلي کراچۍ نه شیخ الحدیث پر رد ولیکل القول السديد على القول العنيد، هغه پیدا کوي قصه خانه القول السديد على القول العنيد. دا قول عنيد د قول اخسته ده او تکه پټکه ور سره بشوري مولا کنړي مولا دا خبره کړي دا پښتو کې لیکل خپل کتاب آی په یو پانه دی خبره کړه. دا یو ابن ابي شيبه نقل کړی دی، غیر سره پاسه سره اعتراضات چې په امامنا باندې ابن ابي شيبه په خپل په مصنف کې کړی اخري جلد هغه قطار کړی دی خلکو ته دا کوي چې دا زه دومره باتوري ما چې ما په امامونه اعتراضونه امام ابو حنیفه اعتراضونه هغه کې یو اعتراض دا دی چې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه فرمایي چې او داس چې کوم دی دا حسن ذاتی نه لري، دا حسن غیره دی که منځ او طواف وغیره نه وي نو د کې به حسن نه لري. دا د عبادات مقصودیونه نه دی، اصلیونه حسن غیري پکې راغلی. او حال دا د نبی علیہ السلام فرمایي چې دا طهارت چې کوم دی وضو چې دی دا شطر الایمان دی. نبی علیہ السلام ورته نیم ایمان ویلی دی او امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ورته عبادت مقصودی نه وایي. نو یې دا اعتراض کړی. نو د کراچۍ شیخ الحدیث دې ته چې رارسېدلی دی عجیبه ده، دا خو ما ته مخکې پته نه وه چې حدیث وایي چې په فساتو په زوراتو باندې چې کوم دی نو دا دوی دا وایي چې دا اودس نیم ایمان دی که نه. نو عجیبه دا ده چې کله سړی فسات او زورات واچوي او دا اودس یې لاړ شي، چې اودس یې لاړ شي نو دوی په فتوا باندې نیم ایمان ته نه لاړه که نه، ځکه دا خو نیم ایمان دی چې نیم ایمان دی نو نیم ایمان ته نه لاړه، چې اودس یې وکړه ایمان یې بېرته راغی، چې بیا چې نه بېادبي دي معافي فساد او زورات لاړ شي نو نیم ایمان بیا لاړ. نو بیا یې وایي چې عجیبه ده د وهابیانو عجیبه ایمان دی چې په یو پسکۍ سره نیم ایمان کې نږدې وي، دا سره کوم ایمان چې شطر الایمان دی خو چې اودس دې مات شي ایمان خو دنه نیم لاړه که نه. ظاهر دین دي خو مقادي شطر کل اوقاتو کې په معنا د نصف نه وي، کله په معنا د حصې سره راځي او ایمان هلته په معنا د اسلام دی. نو د اسلامي ارکانو نه یو رکن خو دی که نه، دا چې د مقاصد مقصودیونه دي که مقصود للغیر دی. نو یو شی چې مقصود للغیر نو دین نه خو نه وته که د غیر د وجه نه خو حسن پکې راغی که که دا مونځ نه وی، طواف نه وی، تلاوت نه وی، دا د دین چې کوم کارونه وي دا ټول نه وی، نو اودس کې به څه اهمیت دی؟ د امامونه خبره په خپل ځای صحیح ده، خو داسې خو نه وایي چې دا من الدین نه دی که نه، دا خو چېرته نه دي ویلي د دین نه دی. خو د دین کارونه څه حسن ذاتي لري څه حسن غیري لري، ځکه حسن غیري دی. ښایسته خبره یې کړې ده، خبر ژور پوه شوی د دې مسلې. دا تعصب او عناد دی، نو ځکه ورباندې داسې خلک راولګېږي چې بیا یې سپک کړي. تر اوسه پورې د هغې قول جواب دوی نه دی کړی. دا په کراچۍ د شیخ الحدیث د دغه عبارت جواب یې نه دی کړی. چا ما ته وي چې هغه شیګانو شهید کړ، خدای تعالی دې درجات بلند
نتیجه کې دا څلور اعتراضونه بشوري کړي هغه جوابونه ما وکړل په دغه ځایبانې بشوري بل دلیل سوی بل دلیل دا وایي چې تفسیر قرطبي په تقلید باندې رد کړی دی په خپله رساله کې وایي بیا د هغې عبارت نقل کړی دی نو تؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض دا د یهودو کار وي قرطبي ټول وګوره بیا تا ته پته لګېږي چې هغه د تقلید فی الاصول منکر دی که د تقلید فی الفروع منکر یو په اصولو په اعتقادیاتو کې تقلید دی یو په فروع او جزیاتو عملیو کې تقلید د هغه عبارت ماضي لپاره نقل کړ چې د خوله بنده شي تفسیر قرطبي ولسم جلد 202 مسألة لم يختلف العلماء علماء اختلاف نلري أن العام عليها تقليد علمائها كفا عام باني تقليد علماء لازم لي عليها كده على وجوب دفاره وأنهم المراد أمدغ علماء مراد دي پدي قول كي فاسألوا عن الذكر إن كنتم لا تعلمون وأجمعوا على أن الأعمال لا بد له من تقليد غيره فدي إجماع دا چې کم سړی قرآن او سنت کې اعماوي عامي وي دا علماء عوام دي مجتهد چې نشه هغه عامي دي نو په هغې باندې لا بد من تقلید غیره دارنګې تفسیر قرطبي دویم جلد 211 نمبر صفحه الثالثه تعلق قوم بهذه الآية هغه آیت یادې واتبع قالوا بل نتبع ما الفينا عليه آباءنا دویمه سپاره کې د دې شرح کې وایي تعلق نے والے یو قوم پدی آیت پورے فی ذم التقلید دی آیت نے دلیل نے والے دے چې دا خو مشرکینو چې وي لار پسې دي دی نه دلیل نے والے په ذم د تقلید کې د وجه د ذم د خدای تعالی نه کفار لره په اتباع او د آباء لره په باطل کې او اقتدا د دې بچو تر پلارانو په کفر او معصیت کې دې جواب کوي وهذا فی الباطل صحیح کدا ته په تقلیدی باطل کې اصلي یو بچی د پلار پسې په شرک کې دي پلار یې چرس کې یو بچی ور پسې روان دی په حرام او معصیاتو کې دي نو بیا صحیح اما التقلید فی الحق هر چی تقلید دی په حق کې فاصل من اصول الدین دا د دین د اصولنا یو دلیل دی ولی ادله څلور دي دا یو اصل دی وعصمة من عصم المسلمین او دا د مسلمانانو د ساتنې نه د ساتنې او د بچاو یو لاره ده یلجأ الیها الجاهل المقصر عن درک النظر هغه ناپوهه چې هغه کوتاوي د درک د نظر نه نظر هغه اجتهاد او استدلال دی چې دی د استدلال او د اجتهاد درجې ته نه رسېدلی په دغه باندې دوی اطلاق د جاهل هم کوي د غیر عالم هم کوي د عامم کوي د متفقه هم کوي واختلف العلماء في جوازه في مسائل الاصول هر چې اصولو کې د اختلاف دی واما جوازه في مسائل الفروع فصحيح فروع مسائلو کې تقلید جواز دا صحیح خبره ده چې دا جائز دی الرابعه التقليد عند العلماء حقيقته قبول قول بلا حجة وعلى هذا بنا پدې فمن قبل قول النبي صلى الله عليه وسلم من غير نظر في معجزته يكون مقلدنا تصدقا كما کچا د نبی علیہ السلام قول قبول کا بدون معجزینا او سوچ په معجزات نه کو قبل لکه موږ تاسو ټول د نبی علیہ السلام قول بدون د معجزینا قبل عوام ته معجزه ته نه دي معلومه چې دا معجزه ودا نه پس دا قول قبلی دا مقلد دی و اما من نظر فيها فلا يكون مقلدا او کچا په معجزه کې نظر وکړه او د معجزې د طلب نه بعد قول تسلیم کړه نو بیا متبع دی خو مقلد نه دی دا ول استدلال زمونږ په خپل دعوه باندې څلور اصول د پاره زمونږ درې اصول ته دا آیت جامع دی اطیع الله اطیع الرسول اولي الامر منکم درې اصول څلورم اصل اجماع ده
اجماع دپار سورة النساء غیر دلیل دے وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا آغا سوکا چاغا تابعداری کئی غیر سبیل المؤمنین دا مومنانو دلارنا سیوا دبل لاری تابعداری کئی نولیه ما تولا اوبل گرزو کم تا چی دمخ گرزولی ونصله جہنم منتہا کے جہنم تب داخل سات مصیرہ بدا مرجعہ حدیث تفسیر کبیر تفسیر قرطبی روح المعانی سمر تفاسیر چتا سو گو رہی حدیث باندی ہوئی چی دا آیت دلیل دے دا حجیت دا اجماع دا پارا دا دلیل دے دا حجیت دا اجماع دا پارا چی اجماع دلیل دے آیت نمبر ثانی سورۃ النساء آیت نمبر 83 وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِّنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ أَذَاعُوا بِهِ کله چې راشي دي منافقینو ته یو کار د امن یا د خوف خور کې دی هغه لرم کچره دی ردولې دغه کار الى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين پوشیو په حقیقت داغی هغه کسان یستنبطون چاغی طلب د استخراج داغی کوي منهم د دینا دای کی چې کوم مستنبطین دي هغه به پوشیو ولولا فضل الله علیکم ورحمۃ الله تبارک الشیطان الا قلیلا دا ثابتای چې مسله چې په کومه پوی نشوي دا غیر ردو کا الرسول لرا او ردیو کا اولی الامر لرا نردی اگر اعتراضم دفش چالتے ویلیو چی فین تنازاتم فی شی فردوه الاللہ والرسول نرد اولی الامر تندی پکار دا آیت دا ثابتی چی رد با اولی الامر تم کے او اولی الامر سوک دی لعلمه الذین استنبتون چی آغی اہل دا استنباد تی استنباد ستوی طلب دا نبت ستوی کوئی کی چاولی وبروزی غر ایستل نو فقهاو تا مستنبتین زکوی چی دغا مسائل چی منصوص نوی آغا قرآن کریم کی داغی اصول پراتی خودم رجور وی لکلم دی کوئی کی چیوبا پراتی نا آغا دی پخفل آغا مشقات و تکالیف و دا عقل پا استعمال سر داغی زی نروباس قرآن کریم و حدیث و مثال دی کوئیو دا بحر ورکڑے اگر مسئلہ چی ورکا دا و نس چی خکارنا معلومی گی آغی مستشبید دی نبت و دا وبو سر ورکڑے او دا مجتہد مستنبت تی حقا نبت و وبو دا غیزی نروباسی شیخ سنجان سے با ام فهم خبر کولا نا بیویل میدا سی احمقان دی چالکا دی کوئینا وبو مارا ویستی او گلاس کی میواچا ولی پاکی سترہ وبو او تا تا میدر کری دا وبوس کا او تا احمقی چی نا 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 دا غوبو پخپل روباسا منو روباسا کنا خودان با پستره که ناتا چی سمرم دان ستره که خودای و مغا نسوسو تزی او ایمو چی کم اقوال کری پا مغی اصولو بانی و بیا مسئله روباس اچی چا تیار را استری و پا گلاس که دتا چولی و خلکی درکی دا غینا شکری که اگا شرک گرنی و خپل نظام پی بیا ستره کری بیا دی پیزان ستره کری اسی یو اچار دی جوڑ کری خل دا دی مذہب نرا پتاو دا دی مذہب نرا پتاو دا دی مذہب کس کی دا سلورو مذہبون اصول دی نرا خستے دی دلائل و تا چتا زانتا یو اصل لرلے بنیاد دی لرلے یا با مونگ منلی وی چی تفم یو سوکی کر دا فاسان کار دی کمپیوٹر تکینا امام شافی رحمت اللہ علیہ داوی بس متون الحدیث تدا حدیث ورواچا احادیث استخراج و کراوی باسا بس اغسطا چکا مخیطا کرائی کنا بس اغیطا ترجیح ورکا دلائل ہوایا اغا نور سر بس کی دیا متضاد چی نور روایات را دیا نور ایمو پی قول کردی او دا عوامنا دا حق پتے اغی سر بس کی تفسیر رازی لسم جلیوت التلور پنگ صفحہ کی ددی کریمنا نتقلید خط کئی ولولا ان الاستنباط حجہ لما امر مکلف بذالکا ویکہ استنباط دلیل نہ نو مکلف بے نہ مامور ولے فرد مستنبتن باندې
فثبت ان الاستنباط حجة چدا دلیل دی او قیاس د فقهاء اما استنباط او داخل في الاستنباط فوجب ان يكون حجة لازمة دلیل دی. اذا ثبت هذا فنقول الآية دالة على امور احدها ان في احكام الحوادث ما لا يعرف بالنص بل بالاستنباط. حادثه دا تشتدي چاہی کے بنس صرف نوی داغی معلوم والے و استخراج و استنباط بانی کی گئی. زیمہ دا ثابت شو چ استنباط حجت سے ذکر مکلف معمول کا فرض داغی وانو. زیمہ دا ان العامی یجب علیہ تقلید العلماء فی احکام الحوادث. عام چیزی عامی کہ غیر مجتہد ہوئی واجب دی پر تقلید علماء و حادثوں کی. دارنگی تفسیر اللباب ابن عادل اول جل 1548 صفحہ. منها ان العامی یجب علی تقلید العلماء فی احکام الحوادث. دارنگی تفسیر منیر پنزم جل یوصل 28 صفحہ. ان العامی علی تقلید العلماء. دارنگی احکام القرآن جساس درم جل یوصل 33 صفحہ. منها ان العامی علی تقلید العلماء فی احکام الحوادث. ومنها ان النبي صلى الله عليه وسلم قد كان مكلفا باستنباط الاحكام والاستدلال. ذم مجتهد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ذم چکم مسئلہ جزیہ بفیخ شوسک وحی کیلا او سب استنباط دا مسئلے کولو. لکا بی بی چی ورطرال زما پلار وفات شوی دی وفاغبان حجو حضرت حجو کم ویکتا پپلار دا چا قرض وی تا دا کولی شو ویاو ایدا حق اللہ حق دلدار دا مدار ندا قیاس دا حق اللہ کا پا حق العبد باندی پا جامع مشترک دا علت سرا چی اگا حق دی اغلتا چی حد دا ادا دا غیرنا دلتا چی حد دا ادا دا غیرنا حکم رمانش. دلیل نمبر 40 دا دی سوکنوئی چی مفسرین و اقوال خمم نمانو زکا چی من غیر مقلدین یو او مونگا خو مونگتا بنسوس پیش کوئی دا مونگتا ایک چی راکلو چی دا سوکونا ہوئی چی لکا دا آخستا زان نا کرے زان نمونو دی کرے پتا ایک چی مونگا مفسرین و اقوال پیش کرے چی دا فقہا دا مفسرین جہاب دا مسئلے تکی چی کم ماورتا کرے او دا آیت دال گرزی پا استنباط او دا استنباط پا حجیت مان. دارنگ آیت نمبر 3 وما كان المؤمنون لينفروا كافا. ندی پکار مومنینو تا چاوی نفیر جہاد تپوندو کی. فلولا نفر ولی نجی من کل فرقا پدی کی طائفہ لتفقهوا فی الدین کی دین کے فقہ حاصل کی. بیادی ینذروا قومهم قوم لر انذار ورکی ازار جو چوا فشد مجاہدین علیہم دیلران لعلهم یحذرون قائگی انذار قبول کی. دایت دعوی دے حقی چی کم پدے کی فقہا شی آغی بغیر تا نصیحتو نکی وغیر بردی نصیحت قبول کی. استدلالات ندی چی آغا برازیو دے فقہ سر بچیر چال کی دا خبر دے کم زی نکراو دا خبر دے کم زی نکراو. مفاتیح الغیب تفسیر رازی لتنجل یوسن 53 صفحہ. فاوجب الحذر بانذارهم والزم المنذرین قبول قولهم. واجب کا خدای تعالی يرول د خلقو په انذار د دې سره او لازم کا خدای تعالی په منذرین باندې قبول د قول د دې چې دې سوای هغه به قبلې دا واجب دي. نفقه قول واجب کا چاغي به ونه. دارنگی تفسیر الباب ابن عادل اول جل 1545 بان العلماء يجب على غيرهم قبول قولهم. علماء داخلی چه غیر دا دین پاغی دا دین دا قول قبل والواجب دی. لقوله تعالی لتفقهوا فی الدین ولینذروا قومهم اذا رجعوا الیہم لعلهم یحذرون. فاوجب واجبک الحذر بانذارهم او لازمی که پا منذرین باندی قبول دا قول دی. دارنگ احکام القرآن نجسات ترینجر یوصل 2 صفحہ. وجائزن سم الفقهاء للامر. فقهاء تولي الامر والجيش ذكري في جن اوامر الله ونواهيه ويلزم لازم شو بغير ذي فقهاء قبول قول لدي هذه مسائل. نجيش يسمى الامر من هذا الوجه
كما في آية الأخرى أن يتفقهوا في الدين فأوجب واجب خدای تعالی حذر بإنذار او لازمی که فمنذرین قبول قولهم ندایت د دې دلیل شه د دې چند نصوص د مفسرین سره چې خدای تعالی په منذرینو باندې د فقه د قول قبل اول واجب کړي او د فقه قول قبول ته تقلید ویل کیږي. څلورم فاسألوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون. کنا پوئے گئے نو تاسو دا اہل علم نا تپوس کوئی نو تپوس دا اہل علم دیر پار دے چھ سڑے پہ عمل کی دیر پار تپوس کی. تفسیر روح المانی 1 جلد 308 صفحہ. استدلال سے پدیت باندے علی وجوب المراجعہ للعلماء فيما لا يعلم. فکم مسائل چخپل نپوئی مراجعہ علماء تواجب ہے. فإقلیل جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ کے استدلال سے پریز باندے علی جواز تقلید العام فی الفروع کہ عام خلق پر فروع کی تقلید کی دا جائز دے دا واجب دے دین استدلال شوئے دے. بشوری پر خپل رسالہ کی دا مثبتین اور تقلید استدلالات کی ہدایت راخت دے. بیا داغه نه جواب کوي. جواب ادا کړی چې ان کنتم لا تعلمون چې تاسو نه پوهیږئ نو غیر مقلدین نه پوهیږي بس تاسو نه دی کوي او مونږ خو پوهیږو زمونږ ضرورت نشته مونږ پوهیږو زمونږ ضرورت نشته. نو دویم داري څومره داو فاسألوا خطاب اول مخاطب فاسألوا چې څوک دي صحابه نو صحابو کم داسیو چی لا تعلمون نسبت و تقیده او سوال دا اہل علمو کے لازمو او وحابی چانگیوالتا ندے لازمو وحابی چانگیوالتا ندے لکم دعوت بشوری تو فبضان تا اہل ذکر اہل علمو وائی داتا پسی چی مقتدیان دی دا طولم اہل علم دی اوی بیسا شیئی الا تعلمون دی که علمون دی فلا تعلمون فاسألوا تپوس کوئی دا اہل ذکرنا. او پس فرق دا غدارے چی تدی خلق توائی چی امام ابو حنیفہ اہل علم ندے دا اہل علم زما اومانے خراغ ممان تا طول تا پس روان دی کنی وحابی چا پس دی خوچی دا پس منکی دا پس روان دی رستمی پس منکی اغا پس روان دی رحمتی پس منکی اغا پس روان دا عوام سشے کی تقلید دا خپل علماء کئی لگیا دی ایسے حماقت روان نا دا اتباع دا ہو امی سڑے با مناسب توی چی ما تا دلیل ہوا ہے دا سمرا زادی ورکلا ما تا با امی راجی دا مسئلہ سنگا رضب اور تا مسئلہ قائمہ دے با امی ما توی چی نا مولانا سے ما تا اس دلیل ہوا ہے فضب بیا دلیل ہوا ہے مانا قرآن نا دا امی بیا پا دلیل کوئی زب بیا دا حدیث نا دلیل ہوا ہے ما بیا پی کوئی گی پا حدیث نا ایسے پا مقارا غندی وی نا دا عوام با علماء نا دلیل ہوا ہے عوام با علم نا دلیل ہوا ہے چا تقلیب با کئی عالم چه سوی اعتماد بکی خبر بی منی تنا چنچرا بکی چه ناستا نمانم زر دلیل ما تا پیش زا عالم چه دلیل پیش کنو جاہل پی پوئی گی بیا کلا چه دا دلیل تاہمیت دے دا سمر قوت لدی دا دلیل. الفقه والمتفقه یو کتاب دے یو جلد کی دے دا پیدا کئی دیر ضروری دے دیکی دا شان دروغجن و دعوی باطلی کری اصلا خبر دار دا اتفاقی مسلمہ خبر دا مسلمہ دا کہ دا امت دا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دا دری جماعت دی مقلدین دی مجتہدین دی اہل ہوا دی دا دری جماعت دی کم سڑے چی مجتہد شی پاغبانی تقلید لازم نہ دے ایک اختلاف شتا دے فقی والمتفقی ذکر کردے دے چی مجتہد بانی تقلید شتا کنشتا دے نوائی که یو مسئلہ که مجتہد ونخلی او دن دغا تیم تپوسو شی نو دے دیو گوری چی دسرا دا استنباط تیم شتا کنا کچرتا دا استنباط تیم ورسرو اغا مستفتی تیم ورکولو چی خیر دے سبا جواب راکا بیائی راکا
نو ایدتا مراجعه بل عالم تا نه پکار دې خپل استنباط او کچر ته ټیم ور سره نو تنګي د وقوا نو مجتهدم کولای شي چې د وخت د تنګي د لاسه دی بل مجتهد نه استفتاء وکړي. نو اصل د امت درې جماعت دی، اهل هوا دي، مقلدین دي، مجتهدین دي. او دوی سره د مباحثې په ټیم باندې څو طریقه به تاسو مباحثه اختیارول هغه په اخر کې دې ادله کې زه ان شاء الله لنډه ذکر کوم. مجتهد چې دا غیر مقلد وي او اهل هوا چې دا غیر مقلد وي. د باندې فنور دې تل طرف ته کې نه کوي او هر ورځ پتا باندې نوري او تم هغه کلک پښتوني چې زب جو سکړه دې نه پانه سمجھ پر څو تلاوي نشي. نو خطیب بغدادي فالفقه والمتفقه وهابیان د دې زمانه کې دي دا فقها نه دي، دی فقها مجتهد توای، دی مجتهدین نه دي، دی په خپلو کې یو نیم کس ته لکه وایي چې الباني مجتهد دی، دا بعضې جهلا وایي ذاکر نیک مجتهد دی، دا مردار شکل وایي چې مجتهد دغسې ناولې لکه دغسې. نو دا اوس لا پکې بریلي حضراتو نه مې واورېدل چې القادري صاحب هم مجتهد دی، که وایي چې مجدد دی د دې زمانې. خو خیر دا مجدد ورته وایي. نو دغه د دوی چې کوم علما دي دا فقها مجتهدین نه دي، دا متفقهین دي. باب د تفاعل تکلف ته واړوه، دی په زور ځان ته مجتهدین ویلي دي، وهل د دې کار نه دي. نو خطیب بغدادي فالفقه والمتفقه دا د کتاب نوم یې کړی. فقها څوک دي؟ متفقهین څوک دي؟ هغه چې فقها نه دي، مجتهدین نه دي، ځان ته فقها وایي، هغه څوک دي؟ هغه بیل کوي سره د فقه اتباع لازم ده، د متفقه اتباع نه ده لازمه، په خپله غریب اهل هوایي. د دې په دویم جلد 351 صفحه کې وایي باب القول فی من یسوغ له التقلید ومن لا یسوغ. چاته تقلید جائز دی، چاته جائز نه دی. وایي اما من یسوغ له التقلید فهو العامی، هغه تقلید چې ورته جائز دی هغه عامی دی. عامی دوی چاته وایي؟ غیر مجتهد. عامی نه عوام جوړ نه کوي، چې څوک غیر مجتهد په اصطلاح د مجتهدینو کې دته عامی ویل کېږي. دوی ورته غیر عالم هم وایي. الله ګور خپل تعریف کوي، هغه عامی لا یعرف طرق الاحکام الشرعیه، د احکام شرعیه او د استخراج طرق چې نه پیژني. نو نه پیژني، نه زه پیژنم، نه تاسو پیژنئ، نه د دې زمانې مفتي پیژني، هغه څه په دې پوهېږي. دا په زمته یو فیجوز جائز شو ته یقلد عالما چې د مجتهد تقلید وکړي ويعمل بقوله. دلیل سره قال الله تعالی فاسألوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون. ور تقلید د پاره دا دلیل وګرځاو. ثم قال بیا خطیب بغدادي فقه والمتفقه دویم جلد 353 صفحه کې لیکلي. ویدا دې داسې مثال دی که تقلید الاعمى فی القبلة، چې یو سړی عامی وي، طریقه د استخراج د مسائل شرعیه و نه پیژني او وایي چې یاره تقلید هم نه کومه. ویدا داسې مثال دی لکه ړوند سړی د قبلې په معرفت کې د چا نه مني، نو خطا کېږي به که نه خطا کېږي. هلکه عامي خو به خامخا چې په مانځه ودرېږي نو هغه خو مشرق ته قبله وایي که نه. ړوند سړي ته کله پته لګي؟ نو چې یو سړی ورته ووایي چې هلکه باباجي دا قبله داسې نه ده، داسې د راتاوي کي، او دی ورته نه چې ما ته په دې دلیل پېښ که نو به دلایل کي وایي. دلیل به نه وایي، تسلیم به کوي. دا ړوند به تقلید کوي. څه معنا؟ تسلیم قول الغیر بلا دلیل. سترګې پټې دي، دا غیر چې ورته وي چې قبله داسې ده، د دې غیر قول به بدون چې څون چې رانه قبلې دا ړوند، او که یې نه قبلې نو ګمراه به یې دا سړی بیا. کوم ړوند چې د بنا خبره نه مني دا به ګمراهي بیا. دغه شانته دا عوام د دې زمانې دي که علما دي، دا عامیان دي، مجتهدین بنایان دي، دا ړانده دي په قرآن او سنت کې
چار کر لاندگی دغړون بدا کا بنا لاسنی کی چون چرانا بغیر به قول قبلی کہ قبول نہ کرنا یا باحمق یا بگمراہی رسا فإنه لما لم يكن معه آلة الاجتهاد في القبلة آلة الاجتهاد في القبلة سترگی دی کنا فاقل معلومی گی دا نہ معلومی گی پسترگو معلومی گی آغا آلة الاجتهاد في القبلة پسترگو معلومی گی مطلب کہ یوزی کی تانا قبلہ ورکا شنو کتلگ انتظارو کہ دنور پا سفر بم پوشش دانور کم خواتا روان دے پلتا تلتا دیلاکو کے پتہ لگی نوچہ ہر کل دڑاندہ سر علد اجتہاد فی القبلہ نشتا کانا علیہ تقلید البصیر فدبانی تقلید دا بصیر لازم شو پدے کی کن دغا شانتا کم عوام کم علماء چا علی دا اجتہاد فی المسائل نلری فہغیبانی تقلید دا مجتہد لازم شو بار بار دا خبر کوم چې مونږ هم وړاندې وابیان هم وړاندې دې زمانه چې څوک هم بنا نشته داسې نه چې اجتهاد دروازه بند ده اجتهاد دروازه کلاو ده خو مجتهد مونږ نه دی لیدلی مجتهد نشته نو که چا وي چې مجتهد دې وخت کې ممکن دی که ممتنع دی نو وایي چې ممکن دی په غنقام ممکنه ده که نه وجود لري په خارج کې ممکن ده خو وجود په خارج کې موږ نه پیدا کړی ماضی اخر زمان به مجتهد وي اتفاقا داغه تقلید په دغه زمانه په خلکو لازم وي بیا عیسی علیہ السلام به مجتهد وي تقلید په خلکو لازم دی داغه صحابه به د عیسی علیہ السلام تلک مقلدین دي چې دلایل بنه غواړي عیسی علیہ السلام چې ماته دلیل پیش کړه ماضی اخر زمان چې فیصله وکړي نو عوام تر دې گنجائش نشته چې هغه دلایل غواړي تا په دې څه دلیل دی تا په دې څه دلیل دی هیڅ دلیل بنه دا قول په قبله ځکه هغه مجتهدین دی هغه دواړه دې کله کله د عوام دوکه کوي کنه چې تاسو وایي چې غیر مقلد گمراه دی نو عیسی علیہ السلام مقلد دی که غیر مقلد که مقلد دی چا مقلد هلکه هغه غیر مقلد دی خو مجتهد دی ته خو نرسه د اجتهاد دا وکړه کنه ته خو په شرمېږي دوی هغه خپلو بشاوري او رستمي ته هم داسې اعلانا نشي ویلی چې مجتهدین دي داسې پټ پټ وایي پټ پټ چې کله یې راټینګي که نه بیا نو ولې څه چل کېږي چې مجتهد شي نو په نره ووایي چې مجتهد دی که نه ویلی نه شي د شرم نه بیا هم راټینګوي په هغې اوس دا خبره چې عوام به قول د غیر نه قبلوي او بلکې مطالبه د دلیل به کوي فقيه والمتفقه کې خطیب بغدادي وی دا د معتزله قول دی وحكي عن بعض المعتزله انه قال لا يجوز للعام العمل بقول العالم حتى يعرف علة الحكم معتزله وایي چې عوام په قول د مجتهد عمل نشي کولی تر څو چې د هغه د حکم دلیل نه معلوم کړي اوس وابیان دا خبره کوي که نه کوي چې د مجتهد خبره بدون د معرفت د دلیل نه منل نه دي پکار دا وایي چې دا قول د معتزله و دی قول د چا دی د معتزله و دی وإذا سأل العالم فإنما يسأل أن يعرفه طريق الحكم دوی دسی وایي چې کله د عالم نه تپوس شي نو عالم به ورته هغه لاره د استخراج ښایي چې ما په دې دلیل نه ایستلې ده فإذا عرفه وقف عليه وعمل به دوی وایي چې کله دلیل وښوده نو بیا به دې وخت کې چې د عمل پې کوي دا سایله وهذا غلطنا تاسو وایي وهذا غلط دا غلطه خبره ده لأن لا سبيل للعامي إلى الوقوف على ذلك عوام کله په پوهېدی شي په استخراج د مسایلو باندې چې عامي دلیل وغواړي مجتهد دلیل پیش کړي نو عامي د هغې په استدلال کله پوهېږي الا بعد ان تفقه سنین کثیره مگر وروسته د دې نه چې دی څه ډېر کلونه فقه حاصله کړي مخالطت د فقهاو مو دی طویله وکړي ويتحقق وپېژني طرق د قیاس او ويعلم وپېژني هغه صحیح د فاسد قیاس نه او وپېژني هغه چې واجبوي تقدیم په غیر د ادلو باندې او په تکلیف د عامو کې بذلک تکلیف بما لا یطیقونها دا تکلیف بما لا یطاق ولا سبیل لهم الیه دې ته لار نشته واما العالم هل يجوز ان يقلد غيره مجتهد دبل تقلید کولی شي نو دې کې دی وایي فان كان الوقت واسعا يمكن فيه الاجتهاد لم يجوز له التقليد بیا دې مجتهد لپاره تقلید روانه ده او لازم ده طلب د حکم بالاجتهاد
ومن الناس من يقول يجوز له تقليد العالم ودا باغ وقت چې وخت ورسره کم دارنګ فقيه والمتفقه د خطیب بغدادي دویم جلد 350 صفحه دا ورقات تاسو نن شپږ دي ها پرنټر کار پرې ونه پایو جما څلور راځلي دي باقي وسروړي هغه بیا دا څلورمه صفحې نه بعد بیا ترلاسه کوي مختصر تفریح وکړو هغه کې ترلاسه کوي مسله یو بیانېږي نن خو موجوده فقيه والمتفقه د خطیب بغدادي دویم جلد 350 صفحه کې تاسو ذکر کوي چې عمل احکام الشرعيه دوه قسم دي یو يعلم ضرورة من دين الرسول صلى الله عليه وسلم كالصلوات الخمس والزكاة وصوم شهر رمضان والحج وتحريم الزنا وشرب الخمر وما أشبه ذلك فهذا لا يجوز التقليد فيه ذكذا منسوسي غير متعارض لأن الناس كلهم يشتركون في إدراكه والعلم به فلا معنى للتقليد فيه وضرب آخر دویم قسم احکام الشریعت دی کہ اگر نہ معلومے گی الا بالنظر والاستدلال كفروع العبادات والمعاملات والفروج والمناكحات وغير ذلك من الاحكام فهذا يسوغ فيه التقليد دلیل سشده فاسألوا اهل الذكر ان كنتم لا تعلمون تابع دی کہ ذکر اولل شدی آیتنا دی فقہا و استدلال لتقلید کرده ولأن لو منعنا التقليد في هذه المسائل التي هي من فروع الدين لاحتاج كل احد ان يتعلم ذلك اليوم محتاج شداب بيختل الزكي وفي ايجاب ذلك كفعام خلق دا لازم کو چاریو بتفقوا حاصلي قطع عن المعاش وهلاك الحرث والماشيه ارتب ختم شيء طول خلق مفدي مكلف مدا عوام تقليد علماء لازم دي هغه مجتهدين دي پنځم دلیل والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار سابقين أولين دا مهاجر وصحابة والأنصارنا أو هذا كسان اتبعوا شاغي اتباع كريهم لدي صحابة بإحسان راجسوا باري تعالى تدينا وردوا عنه ضيب خالق نراجشي تيركري باري تعالى ديت الجنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم دا استدلال پدې طریقه دی چې دیو ایان حدیث کې دو اصول کتاب الله او سنت رسول او دا آیت دا ثابتې چې والذین تبعوا هغه خلق چې اتباع کړي هم د صحابه چې د صحابه اتباع کړي نو رضی الله عنهم ورضوا عنه اعد لهم جنات نو د صحابه اتباع نه اتباع د کتاب الله او د رسول الله دا یو امر اخر بل څه ثابت ده په نص قرآنی باندې هغه څه خو د فقها او تابعدارین په نص قرآنی ثابت ده اطیعوا الله واطیعوا الرسول الله منکم لیکن کتوای چې قرآن او سنت نه اخوا د بل څه منل شرک دی او تقلید دی او فلان دی نو دا آیت په دغه دعوه باندې رد کوي چې نه د صحابه اتباع هم کوي او چې کړی دا د هغې دپاره وعدتین دي رضا الله واعد لهم جنات نشرک شپږم دلیل وان جاهداک انت کوشش کوي دا مور او پلار پتا د دې ان تشرک به ما ليس لك به علم فلا تطعهما اطاعت مکوا تستمویل کی اطاعت اتباع د یو بل په معنا استعماليږي وزل ته اطاعت په معنا د اتباع مستعمل دی ول اطلاع د حاکم والی نه دی دا خبره معنا دا معنا وصاحبهما في الدنيا معروفا دنیا کے فچلن روش ورسر کوام واتبع اتباع کوا سبیل من انابا الی دلار داغ چاچ راجی ماتا سوک چی ماتا راجیوی داغ دلاری اتباع کوا او تیم پدی باندی دی چیرائی مفقها راجی للرحمانو الى الشیطان نو یعنی تپوس کیو کا ما یو نا تپوس کریو دا بحث خلق وندی پلان نظام خلاصا ہوئی ما امام ابو حنیفه رحمت الله علیه راجی الله الى الرحمن و الى الشیطان نو یو بزرگ و مو رحمت الله علیه ور سره وایو مې چې بزرگ و راجی الى الرحمن و وتبع سبیل من اناب الیه څوک چې ما تراجی دا غدلار اتباع کا
ٹھیک ہے ہوئی نم نہ دے خستے چھ کم دے او کم نہ دے سوک چھ ما تراجی دا غد لاری اتباع کوا امام بونی فرحمت اللہ علیہ راجی الرحمن زدا غد لاری اتباع کو نشرک سنگر اسم فضل تا نہ ذکر سے فلانی کوا دا فلانی مکوا سوک چھ ما تراجی دا غد لار منا دارنگی دغا دودری آیتونا ددی پاگ جواب کم تاسو پیش کولی شی چی قالو بل نتبع مال فینا علی آباءنا من اتباع داغی کو چی من دکڑی دی پاگی پلاران سپل اتباع دا پلاری کڑی دا ندوی عام معروف دوی کی دادا چی سو کوئی زد پلار پا عقیدہ منو دای شرک کا ندا غلط خبر دا چا پلار چی مومن وی دی ویلی شی چی زد پلار پا عقیدہ منو اور چا پلار چه مشرک وی نو دا خبر بنن پئی دای کریمہ حضرت یوسف علیہ السلام واقعہ کی دولسم سپارہ سورۃ یوسف نمبر 38 آیت سے قیدیانو تا حضرت یوسف علیہ السلام فرمائی واتبعت ملت آبائی ما اتباع کړی دا عقیدې د پلارانو زمان ابراہیم و اسحاق و یعقوب زد پلار دا عقیدی تابع ما ور پلار پا سما کی دو یوسف علیہ السلام اعلانن ویل چی زد پلار دا عقیدی واتبعت ملت آبائی ما کان لنا نشرک باللہ من شیء ذالک من فضل اللہ علینا وللناس ولکن اکثر الناس لا یشکرون دارنگی سورۃ طور آیت نمبر 21 والذین آمنوا واتبعتهم ذریتهم بایمان آغا چه مومنان دی او اتباع کرد در مومنانو ذریه در بی ایمان پا ایمان کی گوره بچه دا پلار پا ایمان کی اتباع کولی شی کنا زمان پلاران مومنانو پا سم عقیدو من فخرن ویلی شو چه من دا پلار پلار روانی من دا پلار پا عقیدو اعلان فرمائیں الحقنا بهم قیوت بکم در پلارانو پسی ذریه دائی او کم بنکو منگا من عملهم دا عمل دا ذریعینا تشیر یا اعمال دا ذریعی با دا پلار عمل نامو سرٹچ کو جدید عمل نبس کم نکو دا دری آیتنا چه والذین اتبعوهم بی احسان شا یا واتبع سبیل منانا بیلی یا واتبعت ملت آبائی یا واتبعتهم ذریتهم دے ټولو کې اتباع د کشر د مشر راغلی ده او په سمه عقیده کې په احسان کې په ایمان کې دا څه جرم نه دی چې یو سړی وایي زه مشر پسې تابع یم زه د مشر په لار روان یم هغه وخت چې مشر د ده په سمه عقیده او که چېرته په سمه نه وي نو هغه آیت مخاطب شه چې ان جاهداک علی ان تشرک بی ما لیس لک به علم فلا تطعهما د شرک په عقیده کې بې اطاعت د هغې مه کوه یا هغه مشرکین چې پلارانو پسې په شرک کې روانو دا آیتونه پہ تسپانی دی دارنگی سورۃ ملک لسم نمبر ہے وقالوا لو كنا نسمع ونعقل ما كنا في اصحاب السعير وائی بدا اشقیام بدبختا جہنم کی کچری وے منگا سما چاوری دے منگا قوال بغیر تقلیدن او ناصلو یا مو عقل کار کول اجتہادن ما کننا فی اصحاب السعیر نبو منگا اہل سعیر دا جہنمیان ببیدا خبر کئی حدیث بانی شاہ عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ تفسیر عزیزی کی جرلسم صفحہ دا اغدا ذکر کئی چی مراد دا سمعنا سمع دا اقوال الفقهاء تقلیدن او مراد دا عقلنا اجتہاد دے عقلنا دارنگی اشرف علی تانوی پان نجات اتم صفحہ کی مدغ معنی کری دا کہ مراد دا سمعنا اغا سمع دا اقوال دا علماء دا او مراد دا عقلنا اجتہاد دے دارنگی تفسیر حقانی پہ وسلم صلی اللہ علیہ صفحہ کی مدغ معنی ذکر کرو کتاب العلم دا ابی خیسما پاول جلد دولسم صفحہ باندے
دا امام مجاہد رحمت اللہ علیہ قول وجعلنا للمتقین اماما کے پیش کئی اگر امام متقین تا اماما مانا دا کہ نعتم بهم ونقتدی بهم کہ من دا متقیانوں پس اقتدا کرو حتی یقتدی بنا من بعدنا کہ رسکی بے من پس اقتدا ہوتی ندا دا نیکان دعا دا کہ وجعلنا للمتقین اماما منگا متقین تا امام کی ندا امام مانا مقتدا دے چی دا رسکی خلق ما پسی راشی ندا دعا دا طلب دا اتحاد چی اللہ مانا مجتہد جوڑ کا او دا سی فقہ رانا جوڑ کا چی رشتو بے خلق زمان مقتدیان جوڑ شی نکا چرتا دا غیر پسی غیر دا الہ و دا رسولنا دا چا پسی تلل شرک و جرم ہوئے نقل تعالیٰ بر اہل جنت و دا سعادہ و پا دعواتو کی دا دعا نہیں کرتا ہوئے وجعلنا للمتقین اماما او دا امدی دا پار دا چی دا دعا کوا چی خود تعالی دا مقام دا اجتحاد تا دی ورسی کچر تا قبول شی او امت بیتا پسی اقتدا کرو دا مبحث اول استدلالات من القرآن العظیم چی بعضی زمان پا دعوه بصراحت لرلو او بعضو کے صرف جدید دغ دعوی بطلانو کی علی حدیث کی دو اصول کتاب اللہ و سنت رسول لکا والذین اتبعوهم باحسان ندار صحابہ و اتباع جدید اصل باطلی چیزی وائی اللہ او در رسول نسیوا دبل چا اتباع ندر پکار قرآن عظیم الشان دا صحابہ و اتباع تا اشارہ کی جسوب داغی متبعوی نیو ورط جنت تیار دے بل دا الہ رضاب و تحصیل شی دین بعد مبحث ثانی استدلالات دے دا حدیث سنا زیاد تر مرفوعاو کم پاکی کے موقف دی پچہار دے کی دا صحابہ دا اتباع امر شوی دار دی اصل بطلان کئی خپلا لکہ دی دو اصول قائل دی دا صحابہ دا اتباع قائل ندی او دی بار بار پر سیدو کی لکی چہازا موقوف و لا حجت فی الموقوفات دا صحابہ و فاقوالو کے اس حجت نشتر یعنی اس دلیل نہ دے اس اتباع نہ پکار چی کم جگہ پا حدیث مرفوعاو کے دا صحابہ دا اتباع تلقین کی گی دا بیختندی دا وابیانو دا مذہب کئی اگر تزخپل بیار اعظم چی دا مذہب اربعولی او دا خود علماء تقلید پکار دے سفیان ثوریم پکار دے عبداللہ بن مبارکم پکار دے ابن عینم پکار دے ابن شعب زہریم پکار دے حسن بصریم پکار دے سید بن جبیرم پکار دے ابن عباس پکار دے ابن مسعود پکار دے ابن عمر پکار دے دا سلور ولی شو دغی کی خبر دا یعنی دا مسلم حقیقت دے چی اب سن رضان خلاص چنو تقلید العلماء تورازی دا فقہا و خبری بمانی تو خبر پدیجی کی پیچیدہ رشی دا اربعہ فقہا ولی اغا دا دی سرکردہ ابن تیمیہ خپل فتاوہ کے جواب کریو داغن استدلال پر ایک شرع دے کہ تاسو حنبلی فقہ منائی تاسو دا صحابہ و اتباع ولی نکوئی کہ تاسو حنبلی فقہ پسندائی دے حنبلی و فقفلا داغا ورکا جواب ورکڑے دے کہ دے پولی صحابہ کے دا ہر صحابی کہ دا یو صحابی فقہ مدون دے ما توفو دا نمون با امامان پریف دو من با صحابی فقہ دا صحابہ و فقہ کی تدوین و نشر تدوینا شاگردانی کما حقہ خدمت و نکا داغی فقہ مدونا نشو راغوند نشو پکتبو کی بس مثلا یو سڑے وی چیزا صدیق اکبر پس زم زرد پزیزا زد امام ابو حنیفہ پس زم زرد پزیدہ پر اکدم صدیق اکبر پس زم زما تا خوش اکلی لار شپت پودا سکی اقوال پیدا کولش فمانزه کی طول اقوال پیدا کولش پا حج و پا زکاة و پا صوم و پا نکاح و پا عتاق او پا بیع و پا شراء پا اجاراتو کی و پا شفا کی پا دیکھ صد امام بولی پر رحمت اللہ علیہ اقوال پیدا کولش اس بچا پسی دی صرف خلق و نلگنے چی او بوائی ذر صدیق اکبر سے مقالدی موزر صدیق اکبر سے پا مذہبی مو اس دا مذہب بیچرتا پیدا کے فقہ مدونہ نشوا دغا شان عمر فاروق دغا شان ابن مسعود دغا شان ابن عباس دا فقہ تدوین ندے شوے چاپ شوے ندا لیکن شوے ندا جمع کری چاندا اقوالی یو سنا تا پیدا کی گی پراکندہ پتول دین کتابونو دا بتا سنگا پیدا کی بس کمپیوٹر تا بنا سی قال ابو بکر بورکے پکی امور بیلٹے سی قال ابو بکر داوی لی اغل تا بنو دیر دسی مسئلی راشی چستا دا رائی بخلافی بے بیتم نشی منل بے بحیران
اول ته خصا قولم دا دې چې خو دې چا قول به دلیل نه قبلوم دې چې پیغمبر څخه نه بدل علم پکې غواړي کنه لکه چې ته متبعي چې لکه ما ته په دې دلیل امرا کړه تا خبره څنګه نه کړې ده اوس داغه تدوین د مذهب نشته چې داغه نه رستو فقهاي یا داغه شاګردانی یا څوکي چې داغه په قول څخه اعتراض کړي او زری جواب ورته ویلي هغه نشته چې تبه تحقیق پیدا ائمه خدا سي ندي د ائمه د اقوالو دې اربعه ائمه اقوال چې دي دا راغون شوی دي تدوین شوی دي مدونه فقه ته جوړه ده یعنی مثلا کته فقه حنفي ګوري نو په هر مکتبه کې فقه حنفي لوی کتابونه ته پیدا کولای شي کته دا د څه مسله کې نخلي فقه حنفي کولو کې تا ته په اقوال پیدا کیږي کته دا منظر کده هر مسله کې چې ته ګوري دا سم شافعي فقه حنبلي فقه مالکي فقه دا خروج د مذهب چې کوم علما جایز نه ګڼي دا معنا نه ده چې یو عالم ګڼي تللی نشي ولې د امام طحاوي رحمت الله علیه زموږ مذهب سره نه نو څنګه د بل نه موږ ته راتلی شي موږ نه نشي تللی دا مطلب نه دی هغې لویه وجه دا ده چې کوم علما منع کوي دلته شافعي مدرسه نشته د شوافعو فتوه نشته د هغې کتب نشته که تا ته زه اجازه درکړم چې زه بس ځه نن خو لاړې زه چغه دې وواله زه شافعي مذهب یم اوس یې وړې مسلې پوښتنه درنه کوم بیا په ټول پاکستان کې شافعي مذهب مولا نه پیدا کړي چې ته پکې ونښتې کتابونه یې نه پیدا کړي مدرسه یې نه پیدا کړي نو څه به کوې نو دغې وجې نه علما وایي چې د دغې مذهب نه بل ته تلل نه دي په کار که چې ووتې ګمراه به شي لار به درنه ورکوي بیا بیا به نه شي پیدا کولی چې زه دا دین کوم دین زده کړم نو د اربعه ائمو د فقه تدوین بیا د تدوین نه بعد په دې هر مذهب کې په زرګونو محدثین راغلل حفاظ د حدیثو راغلل د خپل امام خبره د حدیثو سره وتلله که ته د امام صاحب هره مسله ګوري بس د کتبو د حدیثو شرح ګوره فقه ګوره ته به د خپل امام د قول دلایل پیدا کړي چې یاره امام صاحب دا خبره دې دلیل نه کړی دي اگر چې امام صاحب دلیل هغه وخت نه وي ویلی هغه مسله بیان کړې ده متن په شکل یو جزئیه بیان کړې ده خو چونکې دلته په فقه حنفي کې په زرګونو محدثین راغلل د ده د اقوالو هغه خدمت یې وکړه هغه یې په احادیثو ثابت کړل ناول خو ته تقلید کوه بیس کوم شرای قول منه او که د ډېر زیات وابیانو شکي کړي نو که ته د خپل امام په یو قول کې دلیل وغواړې نو کولی شې چې ته د فقه یو کتاب ته مراجعه وکړو د خپل قول په هغه د امام په قول د علم پیدا دغه مسله د صحابو او د نورو فقهاو په عباراتو نه پیدا کېږي نه د ابن عیینه نه د ثوري نه د بل د هغې د فقه تدوین نه دی شوی ابن تیمیه فتاوه کې دا جواب ورکړی حواله در کوم درته رستو نو مقصد دا دی چې دا جواب ډېر معقول جواب د ورکړی دی چې یقینا د بل فقه تدوین نشته تدوین مبحث ثاني استدلالات احادیث فما په ابتدا کې تاسو پوه کړئ چې دې کې بعضې به داسې دلایلي چې فقط د صحابه او د یو صحابي تایید اقتدا او تقلید به ثابتوي تا به ذهن ته راځي چې هلکه دا خو امام صاحب تقلید نه یادوي په هغې کې به زه د وهابیانو د اصل بطلان کوم چې اهل حدیث کې دو اصول کتاب الله او سنت رسول دغه باطله خبر ده د سنت رسول نه اخوا د صحابه او اقوال منل دا هم ضروري خبره ده اول مسند احمد بن حنبل پنځم جلد 309 صفحه رقم د حدیث مذکور حذیفه رضی الله عنه راوی قال بین نحن عند رسول الله صلی الله علیه وسلم من رحمت عالم سره موجود قالوا فرمایي انی لست ادري ما قدر بقای فیکم ما تفتنشت چې بقا به تاسو کې څومره وي خدا نصیحت واورئ فاقتدوا بالذین من بعدی اقتداء کوي هغه کسانو پسې چې مانه بعد دي اشاره وکړه الی ابي بکر و عمر رضی الله عنهما چې دوی پسې اقتداء کوي وحدو هدی عمار دا عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ دلار اقتداء کوي وعهد ابن ام عبدنا او دا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ چې کم دین دی او کم معاهدی دی او کم خبری دی دا اتباع کوي نبی اکرم صلی الله علیه وسلم په خپل نصیحتونو کې دا عمده صحابو کې چې کم مرجع ګرځیدل فتو هغه وښودل کہ عمار بن یاسر دے عبداللہ بن مسعود دے صدیق اکبر دے عمر فاروق دے دی پتلاش دی دا اصل چالی حدیث کی دو اصول کتاب اللہ اور سنت رسول
یعنی واضح قرآن او سنت بمنی د بل بنمنی محمد مصطفی صحابو ته ولې داسې نه وایي چې زه درنه لاړم قرآن او سنت شته ورپسې دی نه هغه وایي ابتدا د خلفاو کوي ابتدا د عمارو کوي ابتدا د عبدالله بن مسعود کوي دویم مستدرک للحاکم دریم جلد 319 صفحه عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ رحمت عالم فرمائل تلاوت راتوکا اغوطا فرمائتا صبحانی نازل دے او زب تلاوت کن ویزت دبل ناورم ما تفن راکی اوکا اغا صورت نساء شروع کا دا اس نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یو خواتا دبل نسیما کی تفکر خکیگی اغا مقصد دے بل امت تردی جواز ورکی چی سما دا قرآن بغیر نجیزا دا اغا مقصد شو بکی بل لوی مقصد دغه مقام کې د عبدالله بن مسعود د قرات لهجه او حفظ استاد شاګرد نه تاوري کنه دا ته وسوري چې د یاد دي کنه دی یاد نو شروع شاغه سورته نساء شروع کړه نو یو فائدہ و دا د پنځمه سپاری پاو دا انسړي راته تول استلا نو دی آیت تورته دا فکر فیضا جئنا من كل امه بشهید وجئنا بك على هؤلاء شهيدا فیضا عیناه تذرفان بالدموع حسبک حسبک نبی علیہ السلام عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرمائے بس سے او سترګو مبارک نے وقتی روان ہوئی دا عجزی وقت چکل رحمت عالم جڑا ودریدا فلا شوا نو دا غینا بعد فقال له رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تکلم لیکن خبر ہوکا تقریر ہوکا عبداللہ بن مسعود توئی تقریر ہوکا راتا اس نبی علیہ الصلوۃ والسلام دوران دے عبداللہ بن مسعود سیرت ہوگا وسی خبر تو ودرئی چې د لهجه علمی څنګه راکا چې څنګه پاسه تکلم فحمد الله في اول كلامه اول الحمد لله ویلا واثنى على الله وصلى على النبي صلى الله عليه وسلم بدرود شریف وشهد شهادة الحق لا شهادتين كلمه ویلا دی ولذنا بالله رب وبالاسلام دينا وردیت لکم ما رضی اللہ ورسولہ فآغر عظیمت خوی تعالی و نبی علیہ السلام پر عظیم فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل رضیت لکم ما رضی لکم ابن ام عبدنا سب احساسة فآغر عظیمکم چی عبداللہ بن مسعود پر عظیم تائید عبداللہ بن مسعود شا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اقوال برسط عمر فاروق راشی چی دا عراق کوفی تا عمر فاروق سے بولے گا او بیا ور سره خط ولېږه او هغه امام د کوفې د مسجد مامور که په دې باندې چې د جمعې په ورځ دا اعلان کا چې عمر فاروق صاحب دا رالیږلی دی چې ما په خپل ځان باندې تاسو قدرمن کړئ په عبدالله بن مسعود یعنې په کار دا وه چې دا ما ځان سره ایثار کړی دی خو ځان نه مې تاسو قدر زیات وکړه چې د عبدالله بن مسعود غوندې انسان مې درکړه درته همغه وه چې هلته د ده شاګردان شو بیا بیا د شاګردان امام ابو حنیفه رحمت الله علیه دا فقها رارل نو فقه د عبدالله بن مسعود په عراق کې معروفه شوه رفع الیدین هغه نه کول بل د احناف فقها چې څومره په عراق کې وو هغې رفع الیدین نه کول دریم صحیح بخاري معرب جلسې چاپ یو سله څوارلسمه صفحه نه نمجل عن ابي وائل قال جلست الى شيبه في هذا المسجد قال جلس الی عمر فی مجلسک هذا شیبه دی توائی چې عمر فاروق سے دغه ذکر ما تناستو ما چې ویل حممت الله ادعاك يا صفراء ولا بيض الا قسمتها بين المسلمين بیت الله شریف کی چې دا کم حتیم نه پدې کې خزانه دا په صحیح حدیث ثابت ده خدا به امام مهدی خر زمان او عیسی علیہ السلام هغه زمانہ کې بیره وباسي چې کله دې ته ډېر ضرورت پیدا شي نبی اکرم صلی الله علیه وسلم نور ایستلی صدیق اکبر صاحب نور ایستلی عمر فاروق صاحب چاته وویل چې تا ته غزه معلوم دی دا کعبه چې جوړه شوې وه دا خو مشرکینو د قریشو جوړه کړې وه نو دې کې یو سپین ږیرې حیات و شیبه دا هغه شیبه د عتبه ورور نه دی دا بل دی دا صحابي دی نو ده ته وایي چې تا ته ځای معلوم دی هغه راغی د حتیم غاړه یې ورته وښوده چې دې ځای نه دغه ځای پورې دا خزانه ده ځای ور یاد کړو نو عمر فاروق سے وہ فرمائل ہم تو قسم کرے اللہ ادا کیا صفرا ولا بیدوا
چدی حتیم سرکم خزانہ دا سردی کسکن دی پرینکم اللہ قسمتوها بین المسلمین شیگوئی ماورتوی چی مانتا بفاعلن سردی کار کون کے نئی نشی کولی دا کار قال لما ولی قلت لم یفعله صاحباکا نبی علیہ السلام سے اکبر دا کار نورے کرے قال هما المرآن یقتدا بهما ویا خودسی کسانو چی دا غی اقتدا پکار دا غی اقتدا عمر فاروق سے قول داوی کی واجد رسول اللہ اقتدا نہ دے سکے اکبر میں اقتدا پکار دا دید اصل نڑی چلے جس کی دوسروں کتاب اللہ و سنت رسول دارنگ سے ابن حبان والجل یوصل نحو صفحان نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تقریر کی اوصیکم بتقوی اللہ وصیت درتکم بتقوی باندی وصیت درتکم السمع فسمع باندی وطاعت بطاعت باندی طاعت اطلاق پا اتباع پا تقلید جائز دے وچکل دا سمع مقابلہ کی راشی نو سمع دا اقوال الفقہا دا او طاعت دا امراء دے لکہ یو دے را اللہ اوصیکم بتقوی اللہ والسمع والطاعت سمع دا اقوال الفقہا کوئی وطاعت دا امراء کوئی وان عبدا حبشیا مجدان اگر که بونجے حبشی غلام در باندې امیر وی یعنی هغه چې تاسو تسپک ښکاري نو هم اتباع کوئ فإنه من يعيش منكم څوک چې تاسو کې زندگی ولري فسيرى اختلافا كثيرا ډېر اختلاف وګوري فعليكم بسنتي فتاسو زما سنت لازم دی وسنت الخلفاء الراشدين المهديين فتاسو الخلفاء الراشدين المهديين سنت لازم دی فتمسكوا منقلوا لقوا بها فدي سنة الخلفاء باندي وغضوا عليها بالنواجذ والزجام فغافون في الشفون ولقوا اي نكلك ونسي وإياكم ومحدثات الأمور ظاهر ساتي إذا محدث أمورنا هر محدث بدعت وهر بدعت ضلالت هذا محدث عقيدوي إشارة کہ دا عقیدی پا بدعت کے حسن شتن دے بالکل حسن نہ لے دا سنت پا خلاف جدید عقیدہ حسن نہ لے نتیجی کی دا دی تلقین لے چھ سنت دا خلفاء راشدین باندې دا سے تمسکو کئی دا جامع غاف پہ ولگوئی اور پا خلفاء راشدینوں کے عمر فاروق داخل دے عثمان ذو النورین داخل دے دا حضرت عثمان دا سنننا دا دویم اذان دا جمعی کی کم زائد شوی دی دا اذان اول اذان دا وقت کی وشا صحابہ پہ بانی انکارو نکا بے اجماع صحابہ من سنت الخلفاء الراشدین شا انو دا اطلق نیول پکار وحابین و عثمانی بدعات ہو او شل رکعت تراویح با جماعت پا مساجدوں کی دا عمر فاروق رضی اللہ عنہ دو بین نکات پا امامت سرا دا وقت کی رائج شوی دا سنت الخلفاء ثلاثه تطلیقات پا محل واحد کی مغلظ گرزول دارا عمر فاروق پا زمانہ کی بے اجماع صحابہ ثابت شا چاہ ہم کن انکار نکول دا متعی حرمت دا پا زمانہ دا عمر فاروق کی تدا حرام دا پا اجماع سر ثابت شا دا شیگان و قول تپا کی اعتبار نشتا دے دا خلفاء و مخالفت سے دا شاندیر مسائل دی خود دوی اصل نڑی چالی جس کی دو اصول کتاب اللہ اور سنت رسول دا سنت رسول سرا سنت خلفاء الراشدین مومانا دام دا منظر دارنگ ماجم کبیر دا تبرانی والجل یوصل سلیفتما صفحان مصعب بن سعد وین زمات لار سعد بن ابی وقاص اذا صلى في المسجد مسجد کے بیچ من کو تجوزا اختصار بیتا واتم الرکوع والسجود واذا صلى في البيت يطول الركوع والسجود والصلاة مصعب و امام اخلاق تو یا بتا اذا صليت في المسجد جوزت دیر اختصار کے کل چزان تمن سے اطولتا اگدی کے قال يا بني اننا ائمه يقتدى بنا من امامان یو من پس اقتدا کی دا دلیل د دې چې د زمانہ کې صحابه په اقتدا کړه اقتدا د قران او د سنت د هر چا کار نو بلکې صحابي چې کوم ذکر تل د خلق داغه مقتدیان او اقوال او افعال او طرز او طریق کې کاغی تکار کړي خلکو منلې کاغی فتوا کړي خلکو منلې
سعد بن ابي وقاص تعالی کے خلق دد مقتدیان دد مقلدین دارنگ موت امام مالک اول جلد 300 صفحہ عمر فاروق رضی اللہ عنہ رہا ویلدہ فطلحہ بن عبید اللہ ثوب مسبوغ پا احرام کی رنگ وربان فقال عمر ما هذا الثوب المسبوغ یا طلحہ فقال طلحہ یا امیر المؤمنین انما هو مدر یو قسم خورا آئی لی صفائی کولا غی سرنگ تشو فقال عمر انکم ایوها الرہت ائمۃ تاسو کو امامان یقتدا بكم تاسو پس اقتدا یقتدی بكم الناس خلق در پس اقتدا کوي فلو ان رجلا جاهلا راى هذا الثوب لقال وایوا طلحہ بن عبید اللہ كان يلبس الثياب المصبغه في الاحرام رنگین جامہ بندی فلا تلبسوا ايها الرهط شيئا من هذه الثياب المصبغه دا ثابتین چې د زمانہ کې صحابه معروف چې هر کلی ستل خلک اقتدا کړي دا خلکو تقلید کړي او معمولی غونډې زده جامو باندې په بازي خاور ینځلي چې هغه راټاوه په هغه رنگ لرلو عمر فاروق چې منع ته خلک دې کتاب په اقتدا ونه کوي دارنګ ما جمی کبیر د ابراهیم ومجل 309 صفحه حارثہ بن مضرب وائن كتب عمر الى اهل الكوفه عمر فاروق کوفه تخطلگا انی قد بعثت عمارا امیرنا ما در دیگر عمار بن یاسر امیر او عبداللہ بن مسعود معلما ووزیرا نا معلما ووزیرا وهما من النجباء خواص من اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم من اهل بدر واحد فاقتدوا بهما لدی دوارو پس اقتداء کئی واسمعوا من قولهما سچ وائنو اوری وقد اثرتكم یا عبداللہ علی نفسی تاسو میں غورا کری پا عبداللہ بن مسعود پا نفس پل باندے یعنی دا میں زان تا پر خودل پکارو و پا خپل زان میں تاسو غورا کری پا عبداللہ بن مسعود نو دا میں تاسو صدر کا وز غورا دیاری تا ختمی کی کہ فقتدو بهما واسمعوا من قولهما دا خو زمانہ دا شہرت الحدیث وان اس پر سارا دے کتابوں نے لکل شوی قوی ضعیف شوی ضعیف قوی شوی اس پر صحیح حدیث دا سارا پاکی پتہ نہ لگی اچھا سنگا فقط آغای قوی کرے دے کہ فقط نو آغای ضعیف کرے دے دمر تعصب سے پسند حدیث اسماء رجال کے شوی بیو کار کم نہ شوی دا خواست دا عوام و فکر دے ادارہ طالبانوں کے اسماء رجال نہ خبر نہیں باقی کہ حنفی ناس دے غیر روایاتو تے تاویلات کتلی چی شافعی ناس دے دیتے کتلی او که نور ناسی علی ظواهر ناسی را نور ندی منلی او کدی ناسی اغی ندی منلی انزل سوارلس وکالا بعد دا حدیث و صحت و سقم دا دا سر دا چاوت کے نده ولی زمانه دا صحابو که خدا مشکل نمکن اوی خو بذات خود دے و صحابین حدیث اوریدا دا صحابین ایچی حدیث اوریدا دا سندی مسئلہ خود سر وانا دا قوت و دا دو خبر خو پکی دا سر وانا ندی ولی دا سورتنی کی چی دا دو میں در ولی گل قرآنم دوی نواوری و حدیثم دوی نواوری واغی پس لار شروع چی دوی ونمانی نا فقتدو بهما دوی پس اقتداو کئی داگه دو خلق اقتداو کئی نا دا عراق خلق دا عمار بن یاسر او دا عبداللہ بن مسعود سشے اگرزدل مقلدین اگرزدل پداغا وقتی انداغا وقت دو جوا چی دا عراق خلقو کی دا عبداللہ بن مسعود مذہب رائد شا و چونکہ عمار امیر او عبداللہ بن مسعود معلمو نو خبری تا ترجیح دے دا اہلی فقنا دا دوی اگر پروپاگندم ور باطلی چی عوامو تیدا چولی صحابہ و زمانہ کی تقلید نو دا دریم سنین بعد شروع ولی نو کتوائی چر امام ابو حنیفہ تقلید نو آغا نو دا آغا تقلید تکوال دا حماقت و جہالت دے چی صحابہ و زمانہ کے دے امام ابو حنیفہ تقلید رہتا ہوتا ہے دا فاسق خرطوب دے زد وحینات دا صحابو تقلید ہو کنا معاذ بن جبل پا یمن کے اداغت تقلید روان عبداللہ بن مسعود دلتا اداغت تقلید روان ہر صحابی کی ہر زی تتلی غزے کے خلق و تقلید کرے چونکہ رائے ندا کری نہیں چی دلائل غختی لی چی عبداللہ بن مسعود خبر جنا منما تا حدیث پیش کوالا کدوی چی کم ازادی خلق و تورکا آتم نسائی معاذ دا بیروتی چاپتم جلدو سو شلما صفحہ یورد عبداللہ بن مسعود بانے خلق زیاد شو پہ استفتاء کی عبداللہ بن مسعود فرمائے انہو قد عطا علینا الزمان
فمونگا سے زمانم تیر شویدہ لسنا نقضی ولسنا هنالکا من بقضا تنکینا سو من اہل ددینو ثم ان اللہ عز وجل قدر علینا قرآن تعالیٰ غتیم فمونگا واسطو ان بلغنا ما ترون وی رسول مونگا نے مقام تچتا سوی گو رہے کہ قاضیانی کو اس نصیت کے فمن عرض لو منکم قضا بعد اليوم من نبات کے چاہتا فیصل رالا فلیقضی بما قضا بھی کتاب اللہ فاغیر فیصلو کی کتاب اللہ کری فانجا کرا شیوکار چنوی آغا فی کتاب اللہ فلیقضی بما قضا بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فیصلہ دیو کی آغا چی نبی علیہ السلام پہ فیصلہ کری بھی فانجا کرا شی امر نیوکار لیس فی کتاب اللہ ولا قضا بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہابیان سوئی چی دا سی مسئلہ نشتا چی کتاب اللہ و سنت رسول کی نبی وہی دا سی کنوئی بار بار دا خبر ہے عبداللہ بن مسعود فرمائی فإن جاء امر کراشی مسئلہ لیس فی کتاب اللہ ولا قضا به نبیہ نہ کتاب اللہ کی بھی نہ بھی نبی علیہ السلام فیصلہ کری بھی فلیقضی بما قضا به الصالحون فیصلہ دیو کی آغا چی فیصلہ پہ صالحینو کری بھی فإن جاء کراش دا اجماع شوخا قضا به الصالحون تشیشو اجماع شوخا فإن جاء امر كتسرال يوكار ليس في كتاب الله ولا قضى به النبي صلى الله عليه وسلم ولا قضى به الصالحون اجمام پکی نہیں فلیجتہد رایہ اجتہاد بالرایہ دیو کی الگ مجتہد دیو کی کنا فلیجتہد رایہ سوک مجتہد و اجتہاد بالرایہ دیو کی ولا يقول نجی وئی انی اخاف زیارے گما ان الحلال بین والحرام بین من ذلیک امور مشتبہات فدع ما یریبک الا ما لا یریبک شکیب پر اقداو بے شک تزا فیصلہ پاگی کوا اجتہاد بالرایہ دا قضا دا صالحینو نچے اجماع دا عمر فاروق سے نصیحت کے خلق و تقائی کی دے اجتہاد کول دی تو کیا حل دے اجتہاد ہوگی میرا اجتہاد صد پارک ہے فن پارک دیر پارک خلق عمل ہوگی کن فیصلہ در ترالا قرآن کریم کی اوور صد پاری اوور کیا سڑی تا خبر آسان ہے عمل پی ہوگی اعداد نقلالتا یا نوا سنت کی اوگورا دیر پارچ عمل کی ہوگی اعداد نقلہ اجماع تلالتا صالحین عمل پیش اعداد نقلہ اجتہاد ہوگا نصر پار اجتہاد ہوگا فچا خلق ووری عمل پی ہوگی کا اور اجتہاد پسی للو پاغی عمل کا ولمدر تا تقلید بلیشی دارنگ فقی والمتفقین دویم جن نات صفحہ امام شعبی وی قالا كتب عمر الى شریح عمر فاروق شریح القاضی لرا دا گوری بہترین انسان دے شریح ذکر چیز پا دا عمر فاروق رضی اللہ عنہ پا زمانہ کے دے پا قضا پاتے شوئے صحابہ موجود دا فیصلے کولی فقاہت دمر مسلم صحابہ موجود دی او فیصلہ شریح کی دا حضرت علی سے پا زمانہ کے پا کوفہ کے پا امارت و پا خلافت اسلامی کے قاضی دے ہو لکہ یو خود ولایت قاضی یو دا امارت قاضی دا حضرت علی صاحب زمانہ کے دا خلافت دا مدینی منورین کوفی تا نقل دار الخلافہ کوفہ گردے دا یا پا کوفہ کے پشادت رسید لگے او شریح دا دا پا زمانہ کے پا کوفہ کے قاضی ہو دا حضرت علی صاحب موجودہ گئی کہ بدا فیصلے ورکولی ندی شریح تا خط لکی عمر فاروق رضی اللہ عنہ ورتوائی اذا حضرك امر لا بد منه فانظر في كتاب الله مثلا در قال قام قام اور کتاب اللہ کے فقد به فیصلہ بھی کرو فإن لم يكن كنوا كتاب الله کے فبما قضى به الرسول صلی اللہ علیہ وسلم ما تذا فإن لم يكن گورا کتاب اللہ سنت رسول کے نوا دا عمر فاروق دے دین خبر دے دا پتہ و کہ بعض مسائل با قرآن و سنت کی نبی بیا او وهابیان ددنا علم شو خلق طویل ذات مسئلہ نشته چې قرآن و سنت کې نه تنو په قرآن و سنت فبما قضى به الصالحون دا اجماع دا هغه فیصله کوي وائمه العدل فإن لم يكن جفاري كم نو فأنت بالخيار فإن شئت أن تجتهد رأيك كذا فخ اجتهادك فاجتهد رأيك وإن شئت أن تؤامرني فأمرني او كذا فخ وما سد مشورك ولا مشوره را سره ولا ارى مؤامرتك اياه الا خيرا لك والسلام فكما صد مشورہ پر برابر تدیر ہو رہی یعنی مطلب دار ہے کہ عمر فاروق رضی اللہ عنہ تعالی فتوا کہ قوہ اجتہادی زمان شریح القاضی نے طویلا
नकता इज्तिहाद के कोई इजाजत दे दरता अलबत्ता कमा सा जो मशवरा शरीक करन दा बेहतर रस्ता दा पारा वली अगम मुजतहिद दे दा मुजतहिद दे और शरीफ अलकाजी इज्तिहाद दा उमर फारूक इज्तिहाद तक न होते दे वक्त वजूद दा उमर फारूक और हजरत अली से और अब्दुल्लाह बिन मसूद और दी अशखास दा वजूद पटेम के शरीफ अलकाजी ता अदब बनम पकार दी के इज्तिहाद अगर के इजाजत दे दारजी दलील से सियारत ताबिई सरद वजूद दा अक़वाल दा सहाबा ना इज्तिहाद कवली او په یو مجتهد باندې د صحابه او قول الزامي حجت هم نه دا څنګه چې ویل چې امام ابو حنیفه دا ویلی عمر فاروق دا ویلی امام ابو حنیفه دا ویلی او صدیق اکبر صاحب دا ویلی دي هغه مجتهدین دي دا مجتهد ده د صحابه او اقوال په دې الزامي حجت نه سره دي هغه ادب کړل هغه داوی اذا جاء من رسول الله في الراس والعين واذا جاء من الصحابه نختار بينهم امام سے وہی صحابه او اقوالو کې منگا فقه دا غیر فقه نغورکو اغیب پس جواب تو گیا وإذا جاء من التابعين زاحمناهم بجبلی وسرکو لأنهم رجال ونحن رجال اغم سوی دی منگم سوی تابعی قول نشم مانا لے دا طول روایت تاسو واولی سب پغور بانی تاسو ذہن پدی کو لوشی کے زمانہ دا صحابوں کی تقلید وہ کنو یا چې دا زمونږ دا ټول امت لګیا دی چې ادله شرعي څلور دي نو ځان نه وایي که دا عمر فاروق ویلي دي یا ځان نه وایي که دا د مخکې روایت چې کوم تېر شه د عبدالله بن مسعود صاحب مشوره ده دا د هغې ټولو نه راپاتې خبرې دي چې زمونږ اصول ویلي چې څلور ادله دي کتاب الله به وي سنت رسول به وي بیا به اجماع وي بیا به قیاس وي دا قیاس اجتهاد بالرایه دی دارنگ ابن ماجہ والجل والدرشم ابو هريرة رضی اللہ عنہ روی قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من افتا بفتیا غیر ثبت فانما اسم على من افتاهم چاچی فتوا کا فتوا باندې چې هغه ته پوره ثابت نه و نو ګناه پاغه چا د من افتاو چاچی فتوا کړی دا تاسو به استدلال سره استدلال په دې طریقه دی دی وایي چې هر سړی به دلیل غواړي او د مفتي او د مجتهد په خبره به عمل نه کوي دلیل به غواړي دا حدیث د دې قول بطلان کوي چې نه مفتی چې فتوا ورکړه عوام به هغه عملي کوي اوس که دا فتوا د بې دلیله ورکړې وه هغه خلکو پې عمل کړی دی هغه ګناهګار نه دي اسم په چا دی علی من افتاهو چا چې فتوا ورکړې هغه نیول کېږي که چېرته هر کس مامور وی پا طلب د دلیل باندې نو بیا دلته د هغې دپاره د عمل گنجایش نه او د خطا په صورت کې باندې دا مفتي نیول کېدو بیا ولې اوس دې حدیث نه دا پته لګي چې مفتي فتوا ورکړه او دا فتوا غیر ثبته وه دی پکې خطا شه او خلکو د ده په فتوا عمل وکړه خو به عمل کوي که نه به عمل کوي دلیل به نه غواړي عمل یې وکړه هغه ګناهګار نه دي مفتي ګناهګار دی اوس وروسته به تاسو ته د مسلم روایت راشي مجتهد اذا اجتهد فاصاب فله اجران واذا اخطا فله اجر واحد مجتهد که خطا شي دته اجر واحد دا حدیث او حدیث تکرار لري دلته وایي چې ګناه په مفتي شته دی هغلته وایي چې مجتهد چې خطا شي یو اجر ورته میلاویږي ګناه نشته ورباندې نو دا دواړه حدیثین تا ته دا مسله ښکاره کوي چې رجال په یو حکم او یو انداز کې نه دي کم سړی چې د اجتهاد مقام ته ورسېده هغه که حق ته ورسېده دوه اجر دي که حق ته ونه رسېده ګناهګار نه دی که خطا هم شو خلکو پې عمل کولو دته اجر واحد میلاویږي او کم مفتي چې مجتهد نه وي او فتوې ورکوي مجتهده نه وي فتوې ورکوي نو دې صورت کې که دی حق ته ورسېده فبها که حق ته ونه رسېده والاسم علی من اخطا چا چې پې عمل وکړه هغه ګناه ده پسې راځي ټوله حدیثین تعارض لري یو خوا فرمایي چې مجتهد خطا شي اجر دی بل خوا فرمایي ګناهګار دی دا هغه د مجتهد سره دی او دا د غیر مجتهد مفتي سره دی دې اهل د اجتهاد نه دي که نه دې زمانې علما اهل د فتوو خو دي کم فتوا ورکولی شي ډېر مفتیان دي خو اهل د اجتهاد خو نه دي که نه چې اهل د اجتهاد نه دي نو دوی به ډېر زیات احتیاط کوي که دلیل د مجتهد قول پیدا شو فبها یعنې ځان نه دې خبره نه کوي که یې وکړه ګناهګار دی خطا شي او هر چې مجتهدین حضراتو
داغی نیتونه صفاو باطن صفاو خپل کوششونه کړي ان فرض او تقدیر یو مسله کې بیا هم خطا شوی او دا امت ورپسې روان وي ګناهګار نه دی هغه ته پاګې جرم لري دارنګه صحیح بخاری اول جلد پر درسمه صفحه عبدالله بن عمرو بن عاص راوی نے سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم یقول ان الله لا ينتزع العلم انتزاعا تعالی دا علم نقبض کیف غندا چگینه وی باسی دا عبادنا لیکن قبض علم فقبض دا علماء سرا مراد دا علماء مجتهدین دی حتی اذا لم يبقى عالما عالم مجتهد بپاتنش جی وقت یو بنی سے خلق رؤوسا جهالا رؤسا جهالا پختن بکنا کئی آغی افتو فتوی بورکی بغیر علم بغیر دا اجتحادنا فدولو و ادولو فلبم گمراہ غیر بم گمراہ شی و زائد دلیلو آغا علماء چاگا مجتہدین دی چاگی فتور کئی مع علم آغی پس چچا اتباع کرا دولال نشکنا غف حق دی و چکل سڑے غیر مجتہد شو عالم شو بلا علم فتور کرا او بیا پس چا اقتداء کرا نو فدولو و ادولو خطر دی وهابیانو ته مونږ ته نه مونږ الحمدلله دی عالم او د مجتهد مع علم فتوا کړي داغه په زیات کړ او دی عوامو جهال او وهابیانو اشاعتیان دا جماعت المسلمین او عثمانیان پرویزیانو ته خطر ده چې دې زمانہ کې د خپل کبراو پسې دي خپل مولیانو پسې دي خپل نه پوي او د دې دا کبرا مفتیان هم نه دي علما هم نه دي مجتهدین هم نه دي وړاندې دي زموږ په دې صورت کې دې ته خطر ده چې فضل او دارنگ معجم کبیر فی اللسم جل یوصل فبشتم صفحہ انس ابن مالک راویان سهل ابن معاذ ابن انس فرمائے نبی ان امرأة اتت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یزنان رالا فقالت ان زوجی زماقاون تلد غذا فی سبیل اللہ لرا وکنت اقتدی بصلاته ما بداغت منز اقتدا کولا دیدن استدلال لے کہ زمانہ د صحابو کی بیبیانو د خاوندانو تقلید کړی دی خاوند د نبی علیہ السلام نه دین زده کړی چې واپس کور ته راغلی بیبي د هغې اقتدا کړی دا ماموره په دې نه وه چې ته به کتاب الله او سنت رسول نه اخذ کې هره بیبي کتاب الله سنت رسول کله زده کولی بلکې خپل خاوند اقتدا یې وکړه وبفعله د هغه د فعل اقتدا مې کوله فاخبرني بعمل يبلغني عمله حتى يرجع نبی اکرم صلی الله علیه وسلم پہ رد ہونا چلکہ تا کتاب اللہ سنت رسول پسے ولی نزی چی تخاون پسے دی دارنگی سنائے ترمیزی بیوسی اتار سلورم جلد پکتا فی نجتم صفحہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ فرمائیں سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول خصلتان دو کارنا من کانا تاپی چدوی پچا کے تعالی اغلی کی شاکر صابر او چې دا پکې نه هغه ته شاکر صابر کې سنور کې یو دا هغه څوک چې پوری پیډینی په دین کې هغه چاته هو فوقه چې دنه په دین او په علم کې اوچتي فقط به اقتدا پسې کوي ونظر فی دنیا الى من هو دونه فحمد الله على ما فضله به علیه دا شاکر صابر په دین کې اعلم او لوی عامل ګور اقتدا پسې کوا نو ته شاکر صابر او په دنیا کې چې ځان نه ادونی هغه ته ګوره نو ته شاکر صابر یې تر دې عکس دی وکړه غیر شاکرین او صابرین نه راځي دارنګه سنن کبرا شپږم جلد ورته لسمه صفحه عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ فرمائیں دا پخپلا خطب الناس بالجابیہ جابیہ کی تقریب کرے خطبہ معروف و فقال من اراد سوک کے غواڑی ان یسالا سے سوال کے دا قرآن نا فلیاتی لازم شیوب ابن کعب لرا دیکھ تجمیل و شرط کے معروف سے کچا ارادوی سے سوال کے فرائض دے لمسائل دل میراث نا فصلال دے زید بن ثابت لرا کچا ارادوی سے سوال کے فقہ فقہ جزیات نا راجی سے معاذ بن جبل لرا کچا ارادوی سے پختنا دمال کے فلیاتی نیما تذراشی فإن اللہ تعالی جعلنی لہو قاضنا و قاسما دا زمانہ دا صحابہ دا موجود ناس اکثر صحابہ دی ولد تابعین دی فکار دا چې عمر فاروق سے ویلے چې کتاب الله سنت رسول ته وکړه قرآن شته سنت شته اخذ کوي هغه ته پته و چې دا ټول اخذ د دین نشي کولای چې نشي کولای دا دې لپاره اوس فقها پکار دي خلک پکار دي نو یو چې فقرت کې لاړ شي ابن کعب پته
فإن میراث کے زید بن ثابت پسې لاړ شي، په فقه کې معاذ بن جبل رضی الله عنه پسې لاړ شي. هغه مجلس کې عبدالله بن مسعود نو کې هغه به یاد کړی وي چې د پسې لاړ او یا به دواړه معین کړی وي. معاذ بن جبل دا فقه چې کوم ده دا اړخونه لري، فقه اړخونه لري. د فقه څه مسائل چې دي هغه عامق پیچیده سخت مسائل دي، او څو لانجمن د ځمکو د اجاراتو د شفو مسلې دي. معاذ بن جبل رضی الله عنه افقه د صحابو دی په مسله د قضا کې، او عبدالله بن مسعود رضی الله عنه افقه د صحابو دی په عامه فقه او جزئی مسائل د فقه کې، مسله د نکاح کې، مسله د عتاقاتو کې، مسله د صلات او د حج وغیره کې. نو ګویا کې دا هدایت څلور ده په دې دوه جلده کې چې کومه فقه بیانېږي دې کې معاذ بن جبل ماهر و، ځکه هغه په یمن کې قاضي پاتې شوی و، ډېرې لانجې ورته راغلي. دا مونږ او تاسو پاکستان کې علم کړی که نه، فقه مو هم ویلي دی، هدایې مو هم ویلي دي. تاسو لاړ شئ افغانستان ته یو سپین ږیري فقیه د ځمکو لانجو کې ورته مخامخ شئ چې داسې داسې بڼه کې درنه وباسي چې څومره په فقه پوهېږي. لیکن هغه بیا بېرته راولې دې مسایلو ته. دا د افغانستان نه سپین ږیري مولیان یا رسول دیان ته کېنوئ، نه بالجهر ته کېنوئ، په دوه ټکي نه پوهېږي. ورته فقه دا حصه کې کمزوري دي، قرآن کریم ترجمه کې کمزوري، په احادیثو کې کمزوري، تفسیر کې کمزوري دي، فنونو کې کمزوري. لیکن د فقه هغې باب ته که تاسو لاړئ چې کومه د قضا باب دی، بیا ته مقابله ورسره وکړه که نه. چې کله لانجمنه مسله وي دا نوي فارغین مولیان خو هلته برید تاوئ که نه، هلته قومیان هم پې غرئ چې دا خو د افغانۍ فارغ دی، ته راځه دا پټۍ راته وګټه تر زامن ورته وایي. نو په شریعت فیصله وکړي هلته مولا صاحب کښېني ورته مقابل جانب ورته یو زوړ بابا فقیه راولي ورته کښېني، دوه ټکي هم ورسره دا مولا نه شي ویلی په فقه کې. نو کومه ځایونو کې چې معاذ بن جبل ته افقه ویلی شوی دی دا په دغه قضا کې دی، دې لانجو مسلو کې دی. او کومو کې چې عبدالله بن مسعود رضی الله عنه دی هغه په دې نوره حصه د فقه کې هغه بیا اعلم دی، هغه افقه دی. او دا سیویم زمونږ د جدید ځوانانو علماو کې زمونږ بعضې رفقات چې افغانستان په ولایاتو کې په قضا پاتې شوي اوس چې مونږ چیړو نه په فقه ښه پوهېږي، ولې هغوی ته ضروریات راغلي یا روزمره په لس شل مسلې راغلي، دوی باندې باعث جوړ شوی دی، فقه یې پرې کتلې ده، مونږ نه هغه ښه پوهېږي په دغه مسلو. دا د عمر فاروق صاحب تقریر و. صحیح بخاری دویم جلد 206 صفحه کې صحابه کرامو په زمانه کې په دې مسله باندې اختلاف. عبدالله بن عباس رضی الله عنهما چې د طائف ته تللی، هم طائف کې په کوم ځای چې نبی اکرم صلی الله علیه وسلم خیمه وهلې وه په هغه ځای طائف کې، او په هغه ځای یو عظیم مسجد جوړ دی. بیا عبدالله بن عباس صاحب دغه ځای اختیار کړی و، بیا په دغه ځای کې وفات شو، د مزار هم هلته دی، مونږ سلام ته ورغلي وو. نو عبدالله بن عباس رضی الله عنه چې دا طائف ته تللی و. طائف ډېر نږدې دی، 15 کیلومتره کې دی حرم نه. نو مکه معظمه کې مذهب او رایه ټوله چې وه دا د عبدالله بن عباس معروفه وه. مدینه منوره کې زید بن ثابت پاتې شوی و، اپا مدنی دلته پاتې. د مدینې منورې په خلکو کې مذهب د زید بن ثابت راځي. په یمن کې معاذ بن جبل پاتې شوی و، هغلته مذهب د هغه چلی. په عراق کې عبدالله بن مسعود و، هغلته مذهب د عبدالله بن مسعود او د حضرت علي صاحب د دوی چلی. د صحابو چې چېرته لاړه همغه مذهبونه خواره کړي. نو د حج موسم دی، عبدالله بن عباس رضی الله عنهما حج ته راغی، د مدینې منورې چند صحابه دي استفتاء ته نه کوي. دې مسله کې لانجه ده چې کله زنانه طواف فرضي وکړي، طواف فرضي وکړي، بیا دا زنانه ماهانه بیماری باندې بیمار شي، دا طواف صدر چې طواف رجوع د افاقي دپاره د واجباتو نه ده، دا په دې زنانه باقي دی که نه، دا به اوس انتظار کوي چې پاکه شي طواف وکړي او که ځي. دې کې اختلاف. حضرت زید بن ثابت رضی الله عنه مذهب او فیصله دا و چې دا به انتظار کوي
تر سوپا کشي طواف صدر بکې نو بیا وځي. او د عبد الله بن عباس رضی الله عنهما او د جمهور صحابه او فقها دا رائے ده چې نه تنفروا دا وځي، بس چې طواف فرضي کړی دی طواف رجوع د دې نه ساقط دی، طواف صدر کې نشته. حتی مسله د عبد الله بن عباس وا په موږ د دې لپاره پښتو چې دوی خلکو توایي چې د صحابه زمانه کې تقلید نه و یا د یو شخص کمال اتباع نه و، نه دوی به دلایل غوښتل او دا به کول داسې نه و. مدني خلک راغلل ابن عباس ورته وایي چې زنانه په دغه وخت کې بیماره شي څه به کوي؟ وایي تنفروا ځي به لاړه دي شي، اجازت یې ورته لاړه دي شي. قالوا لا نأخذ بقولك وندع قول زيدنا. مدني صحابه ورته وایي هغه ورته وایي لا نأخذ بقولك، ستا قول نه اخلو، وندع قول زید، حال دار چې موږ ستا په قول کې د حضرت زید قول پرېږدو، دا نشو کولی. دا خلک د مدینې منورې وو. ګوره مخکې وینا کرامه ان اهل المدینه سألوا ابن عباس، اهل د مدینې منورې دا تپوس کړی. نو عبدالله بن عباس رضی الله عنهما ورته وویل چې اذا قدمتم المدینه فاسألوه، خدای چې مدینه منورې ته لاړئ د حضرت زید نه بیا تپوس وکړئ. فسألو فکان فی من سألو ام سلیم، دلته حضرت ام سلیم موجوده وه. بیبي ام سلیم ورته د حضرت صفیه حدیث پیش کړ چې صفیه بیبي داسې وه چې هغه همدغه شان ته طواف کړی و او ماهانه بیمارۍ باندې راغله. نبي اکرم صلی الله علیه وسلم ته چا وویل چې صفیه بیبي بیماره شوې ده، وی ویل چې پوزه دې په خاورو ککړه شي، دې ته به مونږ بیا انتظارونه کوو. ویره یې ولی چې راله، وی طواف دې زیارت کړی دی، وی چې او وی راځه چې ځو روان شو. نو دلیل خو پیدا شه، اصلي دلیل اتباع وشوه. زمونږ عقل د دې نه دی چې دوی داسې خلکو ته نظر ورکوي چې د صحابو زمانه کې قرآن او سنت پسې تللي وو، مذهبونه نه وو. مذهب وو که نه، اهل مدینه د حضرت زید متبع او د عبدالله بن عباس قول ته وایي ستا قول نه منو په مقابل د قول د حضرت زید. سنن کبرا د بهقي قدم جلد 210 صفحه. انس بن مالک راوی نے قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم ارحم امتی ابو بکر واشدهم في دين الله عمر واصدقهم حياء عثمان وافردهم علم میراث کے لوی پوی زید بن ثابت، اقرأ دلی ابی بن کعب، اعلم دلی بحلال و حرام معاذ بن جبل، ولكل امة امينا وامين هذه الامة ابو عبيدة بن جراح. نبی علیہ السلام دا تقریر څه دپاره کوي؟ همدې دپاره کوي چې هر څوک په هر علم کې عمر شخص ته مراجعه وکړي. په دې تلقین نه ورکوي چې کتاب الله سنت رسول دی او عوام او خواص پکې په اخذ کې یو شان دی، نه دې کې فرق دی. دارنګې موطا د امام مالک دویم جلد شپږ سوه اوومه صفحه. ان رجلا سال ابا موسى الاشعري، يسأل ابا موسى څخه تاسو ته اني مسست ان امراتي من صديها لبنا، د خپل بیبي نه مت وکړه د صدیانو د هغې نه څه شوده راغلل، حرمت شته که نه؟ فذهب في بطن شوده زما قیدې ته لاړل. ابو موسی اشعري رضی الله تعالی عنہ بس فتوا ورکړه لا ارى الا قد حرمت عليك، بره رایه نه لرم مګر دا چې بیبي در باندې حرامه شوه. دلته عبدالله بن مسعود ناست. فقال عبد الله بن مسعود انظر ماذا تفتي به الرجل، لك سوچوکا دا پتنی فتوه سړي ته ورکړه. فقال ابو موسى فماذا تقول، ستا کرایه ده عبد الله بن مسعود ته وایي. فقال عبد الله بن مسعود لا رضاعة الا ما كان في الحولين، رضا خو نه حرمت نه ثابتې مګر هغه چې دوه کالو کې وي، دین عفو حرمت نشته. فقال ابو موسى لا تسألوني عن شيء ما كان هذا الحبر بين اظهركما، وی دا بحر دا علم چې در کې موجود وي که نه، دا حبر تعبیر چې په حبر وکړه که یهودو علماو ته حبر وي که نه، چې دا بحر او دا علم دا د عبدالله بن مسعود در کې موجود وي، بیا مانه پوښتنې ونه کوي. دا د ابو موسی اشعري خلکو ته د عبدالله بن مسعود د تقلید امر کوي. دا تقلید شخصي دی چې دی موجود دی نو زه پسې دی، ما پسې مه دی.
دا یو احترام نه په احنافو باندې دی وی چې دی تقلید شخصي کوي. ګورې تاسو هم په دې کلکېږئ. ما الیاس ګومن صاحب او د هغه رفقا تنظیم نوجوانان احناف په دې کې په تقلید شخصي باندې زور لګوي. محمد امین صفدرکاوي او سرفراز خان صفدر صاحب دا ټول تقلید شخصي ته زور ورکوي. خدا دې ما په فکر خطا کېږي. مونږ کله هم تقلید شخصي نه دی کړی چې څوک په مونږ د اعتراض کوي د افترا ده او ما تاسو په تقلید شخصي باندې کلک شئ. دا زمون احناف شوافی موالک حنابلہ چې دي تقلید شخصي نه کوي، تقلید معین کوي. تقلید معین کوي دې کې فرق دی. تقلید شخصي دا معنا چې دی امام ابو حنیفه را ټینګ کړی دی بل دی چا پسې نه دی، دا غلطه ده، دا افترا ده. په څونو مسایلو کې موږ د یارانو پسې تللیو، د امام محمد پسې تللیو، د امام یوسف پسې تللیو. په څونو مسایل دي متقدمین متاخرینو کې موږ متاخرینو پسې تللیو. دا زموږ فتاوا نه ګوري وعلیه الفتوا چې کوم مفتابهی په هغې پسې موږ لاړو. دا دلیل د دې دی چې تقلید شخصي په موږ اختراع ده. دا هر مذهب والا تقلید شخصي نه کوي، تقلید معین کوي. یعنی حنفیت، شافعیت، مالکیت، حنبلیت په دې څلورو کې تقلید معین کوي چې حنفیت دی. بس دا حنفیت د چا قول دی؟ یوازې قول ابي حنیفه ته وایي؟ نه، قول ابي یوسف، قول محمد، قول الطحاوي. دې کې شپږ درجې د فقها مجتهدینو دي چې مجتهدین دا مطلقه دي، مجتهدین فی المذهب دي، مجتهدین دا اصحاب دا مسائل و متروکو دی، مجتهدین دا اصحاب دا ترجیح دی، او مجتهدین دا اصحاب التطبیق دی، او شپږمه طبقه چې کوم دی اصحاب الفتیا دی. او هغه اصحاب الفتیا چې مجتهدین نوي په فتوا هم لیس بفتوا بل هم ناقلی فتوا المجتهدین. د دې زمانه عبدالحی لکنوی رحمت الله علیه نافی کبیر کې دارنګه په عمدة الرعایه کې هغه تصریحات کړي دي. اما مفتی زماننا ففتواهم لیس بفتوا بل هم ناقلی فتوا المجتهدین. نو چې هغه زمانه کې د مفتیانو فتوا نه وه بلکې ناقل به د فتوی د مجتهد وي، نو دې زمانې کې به څنګه قبوله شي؟ څومره مفتیان که دا کوړي وي، که د شاه فیصل وي، که د هر ځای وي، دوی نه تپوس وکړه مقلدین یې که مجتهدین. که ویې ویل چې موږ مجتهدینو نو فتوا یې قبوله نه دي، که ویې ویل چې مقلدینو د مقلد فتوا نه قبلېږي، د مقلد فتوا نه قبلېږي. خاص کر علماو لره بیا عوام خو به یې قبلوي، عوام خو د خپل امام خبره به مني. عوام په زما مقتدیان دي چې زه دلیل مسله بیانوم دوی به مني که نه، اعتماد به کوي. او چې دوی په ما بې اعتماده دي چې یاره دا بېدینه ملا دی او غلطې مسلې کوي، نو بد کوي چې ما جومات کې پرېږدي، خو ونې شړي بیا چې په ما یې دومره بدګماني ده چې دا مونږ ته دین نه ښایي، غلط دین ښایي، نو بیا خو په کار هم نه دي چې ما جومات کې پرېږدي که نه. نو یو خو عوام دي، عوام خو د خپل امام هم منلی شي، هغه خو به دا کوړي یا د بل فتوا سره اعتماد به پرې کوي. خو البته یو تاسو یا علما دي هغه چې څه پوهېږي په فقه باندې، هغوی ته بیا د دې زمانې فتوا نه ده بل هم ناقلي فتوا المجتهدین. دا دې لپاره درته وایم چې دلته فتوې ډېرې متضادې راولي. که موږ اوس دا خلکو ته وایي چې اکوړي ډېره بهترینه مدرسه ده او چې د اکوړي فتوا مو ولیده چې بل خوا مراجعه ونه کوي، فاقبلوه قبوله یې کوي. لن کشف الغطاء عن تبلیغ النساء، مفتی سیف الله صاحب وایي د ښځو تبلیغ ته په دې شکل لګېدل خو دا حرام دي، دا ناجایز دي. او حافظ شوکت صاحب باندې لوی کتاب لیکلی دا کوړي نه یې فتوا راایستلې ده چې دا جایز دي. قوي ووایي متضاد شو که نه؟ دا شان ډېر مسایل مونږ ګورو دا کوړي نه چې یو مفتي صاحب یوه فیصله کوي بل بله فیصله کوي، متضاد دي. چې متضاد دي نو عام خلکو تر دې پرچار مه کوئ چې دا کوړي فتوې قبولې کوي. بیا خاص کر نن سبا مفتی عبدالحق صاحب زمانه کې د حقاني یو اهمیت و، مفتی فرید صاحب زمانه کې بل اهمیت و، مفتی سیف الله صاحب زمانه کې بل اهمیت و. اوس فی الحال د هغې چې کوم مفتی دی عبدالقادر صاحب ګورې هغه باندې د حنفي ګمانو نه کوي، خو کلکې شاعتي دی، کلکې شاعتي دی. مونږ ته خپله یو فتوا نظامپور ته چا ده راوړه، استفتاء ته نه شوې وه چې امام دی دعا بعد سنه کوي، هیله اسقاط قایل دی او درود سلام وایي او دعا بعد الجنازه کوي، څو مسایل یې لیکلي وو. دا امام څنګه دی؟ ده ورته فتوا عبدالقادر صاحب ورکړې وه چې دا د اهل فسقو نه دی او دا په فسق عقیدوي مبتلا دی او فقهاو لیکلي دي چې کوم فاسق امام مسجد نه ایستل پکار دي، دا امام د دې مسجد نه ووایي. دا د کوړي فتوا د مفتي عبدالقادر فتوا وه. تاسو اوس دا منلی شئ
چې دعا بعد سنت فسق شي نو مفتی فرید صاحب دغه مدرسې په مقالات فریدیه کې مستحب ولې ورته وایي؟ دا ستا دا فتوا په هغه ورله که ورنه رله. زما په وخت کې چې ما دورې حدیث کوله زه بیا رستو لاړم ادریس شیخ صاحب ته 15 ورځې حقانیه کې زه ومه او د ماسپښین مونځ به انوارالحق صاحب کولو. د ماسپښین لمانځه نه بعد باقاعده انوارالحق صاحب ما کتلې دعا بعد سنه به یې کوله چې دعا بعد سنه بدعت شي. نن خو اشاعت زور دی ورباندې پرېښي دي دا دعاګانې، خو لکه هغه وخت سره زما په یادو باندې او د هغې نه مخکې شیخ عبدالحق صاحب چې هغه خو داسې احناف وو چې کلک احناف وو. دا مدرسه چې چا جوړه کړي مرور د وخت سره زمونږ هغه علمي ادارې پاکې نه پرېږدي، خارجي لاسونه ورپسې وي. ګورې بیا اوس وخت کې خو دا مشکل جوړ شو چې په دفاع پاکستان کې اشاعتیان او وابیان او حقانیان او دا خو سره داسې خلط ول شو چې حیا او شرم هم نه ورځي ورته چې دغه کابرین بیا په ټیویانو او په ریډیوګانو تاسو وکتل په اخبارونو څو ورځې وړاندې چې په ثوابۍ کې د پنځپیر ملا په جلسه کې د ملا طاهر په سټیج باندې خوا په خوا همدغه خلک ناست وو. بیا اتحادیې سره اعلان کړه. یو خوا د عبدالسلام ښکارېږي، بل خوا د طیب ښکارېږي، بل خوا د حقاني مفتي ښکارېږي. شرم و حیا نه ورځي په دې باندې ورته چې هغه تا ته بدعتي وایي، هغه شپه ورځ په تا د شرک او د کفر ټاپې لګوي، ته ورځې هغلته کښېنې ورته په سټیج باندې. دا وخت بیل دی حقاني، هغه اهمیت نه دی پاتې شوی. ګورئ که تاسو د مفتي عبدالحق صاحب او مفتي فرید صاحب د زمانې ګمان پرې کوئ، بلکې دا د اغیارو ښکار شوې ده او ټول پکې دا نور خلک ننوتي دي. او کوم چې حنفي فقها زمونږ دي، مفتي سیف الله صاحب دی یا دیر بابا یا نور، هغه خواران ګورې ډېر مغلوب حال کې نن سبا وخت تېروي. هلته باقاعده طالبان مونږ ته حکایت کوي چې مفتي سیف الله صاحب مونږ ته بار بار وویل چې فتاوه حقانیه دا زمونږ فتوا نه ده، ګورې چې قبوله یې نه کوي، دا چې کومه شایع شوې ده. بیا مونږ ورته وویل چې مولانا صاحب تاسو یو رساله ولیکئ په دې باندې. وی دا مونږ قدرت نه لرو دې وخت کې چې دا مونږ ولیکو، مونږ نه دا اختیار د لاسه وتی نو دومره پې دا نور خلق قابل شوي دي او اختیار هغې لاسته راوړی دی چې دا مشایخ زمونږ یې مغلوب کړي دي او غیر اختیار دي. ښه پوهېږي چې دا فتوه حقانیه دوه درې نور مفتیان ناست دي او منصوبۍ حقانیه لرو خلک پې اعتماد کوي. ډېر هغه مسایل چې مخکې مفتي فرید صاحب په مقالات وغیره کتبو کې هغې ته د استحباب عقیده ورکړې ده، فتاوه حقانیه هغې ته بدعت وایي او شنیع بدعت یې ګڼي. من جمله د هغې نه میلاد مصطفی دی چې په هغې څومره ردود په فتاوه حقانیه کې موجود وغیره بعضې نور مسایل. مقصود مې په دې سره د خپلو اکابرو رد نه دی، دا زمونږ د شیوخ دي. مفتی فرید صاحب دا زمونږ د شیخ ادریس صاحب شیخ دی، شیخ الشیخ باندې رد کول دا عظیمه بېادبي ده. ما په هغې رد نه دی. اوس فی الحال حقانیې ته دومره اعتماد مه ورکوئ. دا خلک د پخوانۍ په مینه باندې حقانیې ته په همغه نظر ګوري، نو د هغه نظر نن سبا حقانیې ته مه ګورئ او مه په دې مینه ورځئ چې تاسو بل ته حنفیت ور زده کوئ. ګورئ څه مشایخ به درته حنفیت ته تلقینات کوي او اخوا ته نور داسې شته دی چې هغه به بلکل ستاسو د حنفیت نه بې زړه تور کړي. مسله دا ده چې مونږ تقلید معین کوو، تقلید شخصي نه دی. واضح امثله د دې لپاره که مونږ پیش کړو د جمعې مونځ تاسو د مانځه نه بعد څو رکعته کوئ؟ 6 رکعته. دا مذهب د چا دی؟ د یارانو دی. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه وی جمعې مانځه د مانځه نه بعد 4 رکعته سنت. که تا تقلید شخصي کولی حنفي پکار دا ده چې تا 4 کولی، ته 6 کې که نه کوي. من جمله د هغې نه امارت اسلامي په افغانستان راغی، قاطي راغلی وه، په هره ولسوالۍ باندې صلات استسقا اعلان شوی و، شوی و که نه و شوی؟ دا مذهب د چا دی؟ د یارانو دی. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په استسقا کې قائل د صلات د سنیت نه دی بلکې قائل د دعا د سنیت. که تقلید شخصي دی ولې حنفي امارت دی هغلته چې د استسقا منځونه اعلان نه کوي؟ داسې ډېر مسایل پیدا کېږي. تاسو فقه کتلې ده وګورئ چې هغلته مفتابهي د یارانو قولي ذهاب هغې پسې دی، مفتابهي د متاخرینو قولي ذهاب هغې پسې دی. دا دلایل د دې دي چې موږ تقلیدي شخصي نه دی کړی. البته بانی زمونږ د دغې حنفیت امام ابو حنیفه رحمت الله علیه دی، مستخرج د اصولو د دې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه دی. په دغه اصطلاح باندې تقریبا ویلی چې سړی زه حنفي یم او امام محمد ته نسبت نه کوي، امام یوسف ته نه کوي، هغې اصل ته نسبت کوي. خادرنگ مصنف ابن ابی شیبہ
द मुआज बिन जबल रज़ियल्लाहु अन्हु मारूफ हदीस पेश कई बाब लगी बाबन फिल काजी मा यंबगी अन यब्दा बिही फी क़ज़ाइही काजी व मुज्तहिद के फैसला कई नावल बदस शिनाख्त के वन जिल्द व तौना दे सम सफर हारिस बिन अम्र सक़फ़ी व अन रिजाल मिन अहल हिम्स मिन अस्हाब मुआज अन मुआज अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चौली गदलरा अवली गई यमन तन वर्तवई वैल छी कैफ तक़दी के सलब संगते قال अक़दी बिमा फी किताबिल्लाह قال फइन जाअक अमरुन लैस फी किताबिल्लाह के उसकी राशि की किताबुल्लाह की नबी قال अक़दी बिसुन्नति रसूलिल्लाह अहादीस के सलको قال फइन लम तकुन सुन्नतुन मिन रसूलिल्लाह के नबी सुन्नत नबी अलैहि सलाम قال اجتهد राई इज्तिहाद दगायको का हदीस जदीद दलील दे कि बाद मसले ब किताबुल्लाह सुन्नत रसूल की नबी करना आगा जमाने की वही नबी यज्तहिद राई बरा इज्तिहाद को قال الحمدلله الذي وفق رسول الله صلى الله عليه وسلم اغذات برسنارة موافق कर राय द खपल रसूल द अस्ताद द रसूल खपल सरा यानी दे जमा रसूल दे पमाना लगी माले गले दे او د خدای تعالی رسول ما زما رائے د رائے سره موافقه کړه او د رائے زما سره موافقه کړه یعنی معنا زمان د رائے وا چې مسله کتاب الله سنت رسول کې پیدا نشي اجتهاد پر دلالت کوي پچا هل اجتهاد کوي کنه دی باندې ابو داود شریف کې دا حدیث مذکور دی حاشیه ور باندې کوم یو ظاهر بن لګولې ده د سند تګوري حدثنا وكيع عن شعبة عن أبي عون عن حارث بن عمرو الثقفي لا تنسى قديثا قديث جرح نشي كوري عن رجال من أهل حمص من أصحاب معاذ بن جبل دا معاذ شاگردان دا أهل حمصنا دا غين من روایت کوي دي فتن نه کی چرته دا غسو نو په حاشیه د ابو داود باندې ډیر وګد بحث پدې کړی او پدې سند اجازه دی وا بیان یې کوي داغه جواب د دوی د سرکردا ابن قیم نور کې علام الموقعین اول جلد وتوضیح ابن قیم کو منی کړ ها ابن قیم کتاب ته ګوري هذا حدیث وان كان عن غیر مسمین اگر کا د سند کې څخلشت چې مسلمان دي چې هغه اصحاب د معاذ دي فلا يضره ذلك دا تاوان اور کې سند ولی ودا دلیل شهرت الحدیث سے وان الذي حدث به حديث حارث بن عمر بیان کړی دی عن جماعت من اصحاب معاذ لا واحد منهما دا مقصد نه دی چې ما ته معلوم نه دی اصل کې دا د معاذ ډیرو شاګردانو بیان کړی دی او شهرت ته اشاره کوي چې دا ډیرو اصحاب ما ته بیان کړی وهذا ابلغ في الشهره دا ابلغ ده په شهرت د حدیث کې د دینه چې یکون عن واحد منهم شنو میا خسته وي چې فلانی راته لو سمیا كيف وشهرة اصحاب معاذ بالعلم والدين والفضل والصدق بالمحل الذي لا يخفى او اصحاب د معاذ کې دي په علم او په دین او په فضل او په صدق په هغه انداز کې چې پچا خفي نه دي ولا يعرف معروف نه دي په اصحاب د معاذ کې متهم ولا کذاب ولا مجروح بل أصحابه من أفاضل المسلمين وخيارهم لا يشك أهل العلم بالنقل في ذلك تسوق أهل علم بالنقل وفاطمة رجال دي أفضل شك نلو خصوصا أخيرا كي ويدي سند شعبة راغل كيف وشعبة حامل لواء هذا الحديث الذي حديث جند شعبة وجتكري وقد قال بعض أئمة الحديث إذا رأيت شعبة في إسناد حديث فاشدد يديك به سند د حدیث کې چې د شعبه ولید نو منګولې فکر کې کا یعنی بیا پکې سوچونه مکه چې دا بقوی کې ضعیف وي شعبه چې دی ولید فاشدد يديك به فكذلك حديث معاذ لما يحتج به جميعا غنوا عن طلب الاسناد له شهر کله دومره جمع غفیر په اخذ کړی دی محدثین را اخذ کړي دا غنی شو د دینه چې طلب د سند ورته ولته چون کی دیزی که ابن قیم رائے زمون سر اللہ حنبلی دے اگر تقلید قائل دے اور دیر زیاد بحثی کرے رسول اللہ عبارات تاس تمارا نقل کری
नदी पैदा जोर पड़े अमीन बिल जहर के बेदे कायल दे जहर कायल दे अवाल तपसनत की भी सर शोबा सुफियान जो मुंग सर सोग दे शोबा देखा गैल तस्की ये सुफियान अहफज दे शोबा अलचम दे खबर का करना कि कल सनद हदीस की शोबा राशि फशदुद यदैक बिही लकी उन्हीं समझा शोबा राशि लहता पामिन बिल्कुल ये कि शोबा और सुफियान मुआरज रहेगा दारंग एलान मौक़िईन अवल जिल्द 16 सफ़हा की उबल रवायत न मुगाफ़स कहो मुआज़ बिन जबल रज़ियल्लाहु अन्हु तचावी या अबा अब्दुर्रहमान और सिना वसियत राता का दमर्क पटेम क़ाल अजलिसूनी मा कीना या रसूल कीना इन्नल इल्म वल ईमान मकानुहुमा मिन इब्तिग़ाहुमा वजदहुमा इल्म ईमान ज़ेद हावी च सोकुल कई मुंदवई द्री करते दा खबर होते तलब हुआड़ी देव फरमाए इल्तमिस इल्म इल्म तलब कई इंद अरबातिन तलोर कसान सरा दाऊद अमीर बिन अबी दरदा सरा सलमान फारसी सरा अब्दुल्लाह बिन मसऊद सरा अब्दुल्लाह बिन सलाम सरा नदा नसीहत व वसियत पदीबा निकई कि तासु दी जमाने के उलूम दई नवाखलई ज़कदा फुक़हा वली वर्तदा नवी कि किताबुल्लाह सुन्नत रसूल तवज़ी वरपस उलमा और तवलिया नहीं दारंग इलामुल मौक़िईन अवल जिल्द 20 सफ़हा दीन और फ़िक़्ह और इल्म दाइन का शरफ़ोर शुफ उम्मत के अस्हाब इब्न मसऊद व अस्हाब ज़ैद बिन साबित व अस्हाब अब्दुल्लाह बिन उमर व अस्हाब अब्दुल्लाह बिन अब्बास ददी तलूर कसानों न दा दीन खोर शवे दे उम्मत के दा अब्दुल्लाह बिन मसऊद द शागिर्दान ज़ैद बिन साबित और दा अब्दुल्लाह बिन उमर और दा अब्दुल्लाह बिन अब्बास फ़इल्म अन्नास आमतुहु अन अस्हाब हाउलाई अल-अर्बआ दा उम्मत की चिदा आम इल्म गोरी दा दरी सहाबा तलूर सहाबा द शागिर्दान न खोर फ़अम्मा अहलुल मदीना इल्म दागी दा अस्हाब ज़ैद बिन साबित न दे और दा अब्दुल्लाह बिन उमर न दे हर जाज मक्का दी इल्म दा अस्हाब दा अब्दुल्लाह बिन अब्बास न दे हर चाल इराक दे इल्म दा अस्हाब दा अब्दुल्लाह बिन मसऊद न दे قال ابن جرير وقد قيل ان ابن عمر وجماعه ممن عاش بعد بالمدينه من اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم انما كانوا يفتون بمذاهب زيد بن ثابت عبداللہ بن عمر و سمر صحابہ مدینی منوری کی ہو دیب فتور کولا پا مذہب دا زید بن ثابت باندے فتور کولا پا مذہب دا زید بن ثابت دا ثابت ہے کہ صحابہ دا بل صحابی تقلید کئی زید بن ثابت پا مدینہ منورہ مذہب رائے جو یعنی فتوہ واغین دین جوڑ شو اور دا نور صحابہ ابن عمر وغیرہ چی دی اگر زید بن ثابت مذہب بانے فتوہ کئی تستماویل را جماعت المسلمین خمقا دا خصوصا خر را گوندی خر او خر سر سو بحث نکی کوتا کوتا نی خر توجد رازا چی نی کوتا کوتا نی دلائل واسه څوک نه وایي منیا به عزت کوي خاص دا خصوصي خبره راغونې دی وسه شروع کړی دی نبی رسول سلام چې کله قضا حاجت ته نو ابعد فی المذهب انت مذهب فمانا مصدر میمی سره ده څه سره مصدر میمی سره مذهب مصدر میمی دی په معنا د جهاد سره ابعد فی المذهب مانا ابعد فی الذهاب فذهاب کے بغیر لری والے کولو فذهاب دا خرچی دین اوسه پوری مذهب چې دا فقها او مذاهب دي او مذهب په مصدر میمی نشي بیلول دا مذهب په معنا د تګلارې سره او هغه مذهب په معنا د نفس جهاد سره دا مصدر میمی دي او دا ظرف دي مدار صحابہ پا مذہب دا زید بن ثابت بانے فتور گئی ندی دا معنی تو عیاذا باللہ کہ مذہب لیڈرین تا ویدی فتوہ دا زید بن ثابت لیڈرین و پاگی فتور گئی دا سے خلوص سر بسکی نا فتوہ دا کوتک نا خبر اللہ نہیں ہے او اصطلاح دا مذہب پا زمانہ دا صحابوں کی موجود ہے شاہ زمانہ کی دا مذہب دا اصطلاح ہوا صحیح مسلم و عرب بیروتے چاپ پنزم جل یوصل یو درشمہ صفحہ
عمرو بن عاص انه سمع رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم قال اذا حكم الحاكم فاجتهد حاكم کے فیصلہ کے اجتہاد کی ثم صاب حق ورثی فله اجران دو اجر دی ہوتا واذا حكم کے فیصلہ کی فاجتهد اجتہاد کی ثم اخطا خطا کی فله اجر یو اجر ما سره یو سلفی په دې کې مباحثه او په ګاډي کې نو ما ته وی چې د ائمه او اقوالو کې د خطا امکان شته که نه نه ولې نشته پیدا خطا معینه ده که غیر معینه ما غیر معینه پیدا خو په هره مسله کې امکان د خطا شته که نه تاسو ولې د سیوسیس پر ځای کې امکان د خطا لري نه الله دې ما د بېادبۍ نه وساتي بېادبي نه کوم په تا باندې نفس کوم نبی اکرم صلی الله علیه وسلم او انبیاو نه امکان د خطا شته که نه امکان د ګناه خو نشته که نه امکان د خطا څنګه شته که نه وایي چې شته دی معینه ده که غیر معینه وایي غیر معینه مې دا اعتراض هلته مراجعه کړه که ناره خبرې مه منع کېدی چې خطا وي وایي نه نه د پیغمبرانو خطا خو دین دی وایي د مجتهدینو خطا هم دین دی وایي د مجتهد خطا څنګه دین دی مې دین دی که نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا پا اختا ثم اختا فلو اجرون چه خطا شی یو اجر دی میں دا اجر پا دین کی که پا بی دینی کی وی دین کی میں چرا خطای دین نوے نو اجر بنا ملا چرا خطای دین نوے اجر بنا ملا دا مجتہد خطا دین دی دا سی وحمیات راون کری دا خو خطا کیگی و دا خو دسی کیگی دا عام وابیانو تزوائی مداستا بشوری داستا رستمی ولی نا خطا کیگی جنا لکی متکلک راٹنگا کری ان کفر کفر ان آمن آمن چه کفر کی پس کفر تروانے کے ایمان روڑی ایمان کے پس روان اعتقادیاتو کے ممراٹنگ کرے دی ایمانیاتو کے ممراٹنگ کرے پارا مسئلہ لذا امکان دا خطا خو پار چاکی دے گا دا عبدالحال وابیانو تداوئی دا فرو جماعت المسلمین تداوئی چه پا دا معمولی خبر باندے مذہب پرشے دے دا ستا پا دی مشر کی خون دا خبر اشتا کرنے چه امکان دا خطا لری نو سنگا پس روانے گا ما ته په اکبرپور کې چایو ډېر مخکې خبره ده یو قیدیني راته راوست قیدیني راوست د قیدینیانو بعضې اعتراضاتو د وابیانو یو شان اعتراضونه هلکی شانو هسې سپینه خوله لږ لږ ږیرې راغلي وه کالجي و بد شکله وایي دا قیدیني شوي دی وایي ته څنګه قیدیني شو وایي زما څه شبهې وي او زه په ډېرو علماو وګرځېدم تبلیغي جماعت سره شوم او شاعتیانو سره شوم وابیانو سره شوم جماعت المسلمین سره خو زما هغه شبهې چې هدف یې نه کړي یوازې او یوازې په قیدینیت کې ما ته اطمینان او سکون حاصل شي دا همداسې سخت شکیانې ده دا یو په بل باندې خرڅوي شاعت یې په وابیانو خرڅوي په جماعت المسلمین او عثمانیان همداسې شکونه زیاتېږي اخر قرآن کریم کې هم شک راشي چې دې کې هم دروغ شته دي عیاذا بالله بیا خپله مرتبه د قیدینیت او چې قیدینی بیا پاتې شو کوي څلوېښت ته لاړې دا یوه خبره ده خور ورور دي سره نو ما دا څنګه غټې شوبې دي ستا چې دا دومره علما د دې دومره جماعاتو تا ته نه شوې حل کولی ما یوه خو ما ته هم پېښ ویل شوبه مې دا ده چې زه عیسوي ته دعوت ورکوم نو زه حنفیت ته ورکم که شافعیت ته ورکم که مالکیت ته ورکم که حنبلیت ګوره دا اعتراض د وهابیانو دی تاسو پوه شوئ دا وهابیان دا اعتراض کوي چې مونږ کافر دعوت کوو نو کوم دین کوم مذهب ته دعوت وایي که زه حنفیت ته دعوت کړم دا ما څلورم حصې دین ته دعوت کړه که ټول دین ته مې دعوت او که زه شافعیت ته دعوت کړم که زه ما دا په څلورم حصې دین ته دعوت شو که ټول دین ته دعوت ما غتوی ته چې عیسوي ته دعوت ورکوې ول د عقیدې دعوت ورکوې که د عمل وی د عقیدې دعوت ورکوم نو ما ته دا وښایي چې دا څلور امامان په عقیده کې مخالف دي چې دا یو اهل سنت و دا بل د خوارجو نو دا بل د معتزله خو دا ټول اهل سنت دی یوه عقیده ده که نه ته خو به د عقیدې دعوت اول ورکوې که نه ویا مې دې څلورو په عقیده کې څه اختلاف شته دی وی نه چې کله عقیدې ته دې دعوت ورکړه سړی مسلم شه دا غي نه بعد جزئی فروعي اختلافات دي
کدا اختلافات او اعتراض ته په دوی باندې کینو عبدالله بن مسعود رضی الله عنه نه کول ابن عمر رضی الله عنه ثابت دي باز روایتو کې نو په دوی د مکه او په صحابه د اعتراض او اختلاف ولې کړل دلته مکه او دالته یاره جوی یوازې تا زما ته سجی وکړو زه به انشاءالله مدرسې ته درځم او زما څه ډېر شبې دي چې دا شبې دفع شي نو زه به بیا انشاءالله بېرته بیا مې په خوله راخلاصه کړم تا بېدینه د خدای د سره مسلمان نه کړي چې ته د دین ناوړې قیدینې کېږي تا ته به لا مونږ بیا سترګې لرو چې ته به راځې زمونږ دین ته او مې ته دا سر نه خپل پورې دې شکل ته دي ګوره ستا خو شکل لا د عیسوي دی ګیرې والې وه چټه مې تا خپل ځان په شریعت برابر کړی دی چې ته عیسوي ته دعوت ورکړې دعوت لا نشته بیا په یو وخت کې زه دعوت ورکوم او بیا به یې څنګه ورکوم او مذهب دې اوس نه ورته پرېښی هلکه اوس په ګجرات کې را روان دي پرتوګ دې دلته ورته ایستی دی نو ته خو نرشه په ځان خو په شریعت کې ځان برابر کړې که نه ته بیا دعوتونه ورکوه زه به بیا عیسوي ته دعوت ورکوم او زه به بیا څنګه دعوت ورکوم د الله بیا غیرت ته تا اوسه پورې دعوتونه چلولي داسې عیسویان دې مسلمانان کړي چې مذهب دې اوس نه ورته پرېوښته سب مې بېزته کا کړی دی پسې غوسه یې راته راوړه د دې خلکو سره نرمي نه وي په کار د انسان ایمان خرابېږي قیدیني سره به سړی څه دلیل وایي د قیدینیانو کتب تاسې نه دي کتلي ما یې رسایل کتلي وایي 11 ځایه قرآن کریم کې دروغ راغلي زه سره به څه اوس مناظرې یا به حجت او دلیل بازي ورسره که مفتي محمود صاحب یا د بریل بعضې مشایخو کړي دي مناظرې ورسره خو د ضرورت په بنا شوي دي چې د وخت بوټو یې وخت پې ودرېده د نظیر پلار بوټو پې ولاړو څوک یې نه پرېښودل چې دا مړ کړي او بلکې هغه ته مسلمین ویل د ضرورت په بنا چې دغه وخت کې تا بحث نه کولی یو دم به سرکاري دغه کې چې کوم دی بیا به دا د مسلمین نه ګڼل شوي وې مګر د مفتي محمود صاحب سرکاري هغه مقابله وه او د مشایخو د بریل بعضې داسې مناظرې ورسره وشوې چې په آخره کې د بریل د مشایخو نه یو شیخ مناظره ورسره کړې وه او هغه مباهله ورسره وکړه 3 ورځې د هغې نه بعد دا مردارېږي 3 ورځې مخکې مناظره ورسره وکړه اخر کې مباهلې ته لاړل چې مباهلې ته لاړل نو مباهله کې ورته ووي چې ته ووایه که چېرته ته پیغمبر یو زه درنه منکر یم نو خدای تعالی دې ما زر تر زره په لیټرین او په ګندګۍ کې مړ کړي او وایي که ته پیغمبر نه یو دروغ دې ویلي ته هم داسې ووایه بس داسې یې وي 3 ورځ به باتروم ته ننوتی او په لیټرین کې مړ پروت و پیل شوی همغې مباهلې ووایه کله به یې وي زه عیسی اول کې وي زه مهدي یم بیا یې وي عیسی موعود یم بیا پسې د ختم نبوت نه منکر شه عجیبه عجیبه خبرې به یې کولې زه سره به سړی څه مناظره وي په یو رساله کې چا ته تپوس کړی دی وی چې مقام صاحب اوچتي که د حضرت حسین علیه السلام رضی الله تعالی عنه واه واه عجبا دی ورته وایي واه داسې برېښه کې پسې کړی وی هغه موچي چې یوه ورځ زما څپلۍ رنګ کړي دي که چېرته حسنین د هغه مقام ته ورسېږي نو ډېر دې خوشحاله شي زه دپاره صحیح چې دا الفاظ موجود خو تاسو په دې باندې د شانور شاه کشمیري رحمت الله علیه اکفار الملحدین عن ضروریات الدین دا د قیدینیانو په کفر لیکل شوی دی چې دا د ضروریات الدین نه منکر دي مسله د ختم نبوت چې ده دا د دین د ضروریاتو نه ده د دې نه منکر کافر دی په دې مسله دا کتاب لیکلی دی نو بیا په آخره کې د ده په عبارتونو را لګېدلی دی چې ده په دې کتاب کې دا ویلي دا ویلي دا ویلي داسې سړي سره به سړی څه مناظره وکړي خو پاکستان دی اچار دی پاکستانیان خوشحاله دي مونږ جهاد وکړو برطانیان دې ځینه وشړله زه هم چې برطانیه دلته وې دومره بېدیني به نه وې لکه دا اوس چې کوم بېدیني ده پکې لکه هسې به مقابضه وې د چا د ګمراهۍ نور کوشش به یې نه کوئ برطانیه در نه لاړه خو دومره مردارې عقیدې در کې پرېښودې چې د دنیا ګندګي ده نو هغه په پاکستان کې راغونډه سوچ مو دی ورته دا خو نه په عربو کې دا مرداري شته دی قیدینۍ به په عربو کې پیدا کړي په افغانستان کې به 2 قیدینیان پیدا کړي چې نشته دی دا شیونه دا پاکستان دی چې چېرته مرداره عقیده ده دلته به زمونږ د پاکستان یو استاد هغه به دا وایي وایي زما دا یقین دی چې کله دجال دنیا ته راغی که نه وایي تاسو زه به یم یا به نه یم وایي ګورئ ټولې دنیا په مسلمانانو کافرو کې د پاکستان متبعین به پکې ډېر زیات وي
ازما دا یقین ودا هغه بغور قوم دې چې چا وی خدای ما دې تحقیق نه کوي خدای ورته وي که چا وی زه پیغمبر ما دې تحقیق نه کوي پیغمبر ورته وي او که چا وی زه مجتهد ما بشوري وي نو دې تحقیق نه کوي هغه پکې روان چې چا څه وایي هغه به روان دي بس حال ماته چې لګ داسي هغه په ګوتو چې د شمارل کېږي دا شی وایي کنه چې دا نه بیا هم در پسې ډېر ناراضي ګور غړو پښ به جوړي پنجاب ته چې دې چې پیر ځان نه جوړې نو رنگ به زیړ کې ګورې که سور او تازه رنګ یو بیا د پیر نه وایي په دې پوه ما ته یو پیر صاحب وي چې پنجاب ته تللی وم دا خلک بیخي راته دی مې چاته وي دا ولې وي ستا رنګ کې سرخي ده رنگ زیړ که ورته بیا به مې کورکمن په مخ باندې مګل ورته که رنگ زیړ نه کړي وي ته پیر نه وایي عجیبه خلک دا تاسو ته لاړو نو جمعې شپه وه ټکټ مو اخیستی و بیا راتلو نو زما ملګری وي ته راځه وایي د جمعې شپه ده چې ښځې پیرانې در وښایم لکه مې ښځو کې پیرانې وایي دا تاسو کې دې خوا ناست چې لاړو اوس ژمی دی سخت ژمی دی یو کمبل شانې په پښو اچول یوه ښځه او یو مرید دو په دوه تاخانه کې ناست خو دا مرید هم نو داسې د محبینو نه دی چې چاپي ورته کوي دا کمبل یې په پښو راچولی دی او د پښو کې دننه دا کمبل کې دننه ورته زور کوي او داسې په عاجزۍ ورته ناست دی دی پیره صاحب او دی مرید صاحب خو یقین وکړئ چې دا دواړه پیدا شوي و نه بل چا لمبولي و نه یې خپله لمبولي و دومره په توره مو هر شی پیدا کېږي عقیدې په لحاظ رکن چې پیغمبرۍ دعوې پکې وشوي هر څه وشو او د عمل په لحاظ او ته لاړ شه پنجاب ته داسې قصې وګورې چې حیران په یو دنیا کې به داسې خلک ونه ګورې لکه دلته چې پیدا کېږي په دې پنجاب او په دې حیدرآباد او په دې ځایونو دا حق چې چا ته وایم بعضې بریلي حضرات خفه وي نه پنجاب به نه یاد هلکه څنګه به یې نه یاد یو شی او ګمراهي به په چا کېږي موږ به یې اوس نه یادوو دوی ته هم پکار دي بریلیانو ته چې دغې ته بریلیان ونه وایي که نه بریل دې ته وایي چې ښځې پیرانې ساتي په دې شکل سړي ورته چاپېګانې کوي دغې ته بریل وایي نه احمد رضا خان بریلي متعلق غلط نظر مه ساتئ کم څوک چې هغه ته بد نسبت کوي کتبې ورته نه دي کتلي د هغه کتابونه بعضې ما مطالعه کړي دي صحیح ده یو مسله کې عاشقو په نبي علیه السلام باندې بعضې اقوال که څه نه محبت کې وتلي وي هغه ته پورې خاص کوي که نه تقلید یې پکې مه کوئ خو سړی داسې سړی نه و لکه دا خلک دا بریلیان بعضې هغه محققو یوازې فتاوی رضویه هغه څومره جلده کې ده 22 جلده کې ده که شپږ ودېرش که ویش ما ته شته نه دی خو ما بل ځای کتلې دوه درې ځایه نو دومره لویه خو صرف فتاوه لیکلې ده او دومره کلک حنفي دی چې په هره جزیه باندې د احنافو ورته راکړي دي داسې مه کوئ چې لکه بعضې بریلیان ورته امام وایي احمد رضا خان بریلوي ته امام ویل امام نه دی مقلد دی تقلید حرام دی که څوک یې تقلید کوي ناجایز دی تقلیدي خو یو فقیه دی دا څنګه دیوبند علما مجتهدین نه وو دا مقلدینو تقلید حرام دی خو قول چې درته یو فقیه راکړي نو اعتماد پرې کول پکار دی نو دا هغه حاکم چې خطا شي فله اجر مستخرج بعوانا تمجل 208 صفحه کې دې حدیث ته غوږ شئ چې کله سړی په یو عالم یو فقیه یو بادشاه باندې راغونډ او دې وخت یو بل سړی راځي تفرقه جوړوي د حکم د قتل دی عرفجه بن ذریح روایت کوي سمعت النبي صلی الله علیه وسلم یقول من اتاکم سوکرا تاسو ته پدا سے حال کې امرکم جميع علی رجل چستاسو خبر د دین راغونډ او په یو سړي باندې امرکم جميع علی رجل تاسو کار د دین په یو سړي راغونډ اراده دا ان یشق عصاکم جماعت کې هم تاسو ويفرق جماعتکم او تاسو دل تفرقه کی فقتلوه دا سړی مړ کیا فقتلوه دا سړی مړ کیا دا سند لحاظ سره برابر دی خو اخراج بخاری و مسلم نه کوي اوس دا حدیث د دې دلیل دی چې کله په کومه علاقه باندې په یو سړي خلک راغونډ شول خارج نه بل راغې تفرقه جوړوي قوت ختموي دغه حکم د قتل وهابیانو بل کار نشته دی
पदी अफगानिस्तान, पाकिस्तान, इंडिया, दे मजाफात व बुखारा, समरकंद, ज़ैत इराक, ज़ैत मिस्र, तुर्किया पदी तरफुन बांधे अमरुकुम जमीउन अला रजुलिन अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैहि बने खलक रागुंदो उस द खारिज ने सड़े राजी इरादा की कुव्वत मुमाद की इरादा लरी तफरुका की तासे हुक्म दागा फक्तुलो हो कतल कई तासे नशी वजले द अमीर इजाजत हुआड़ी द अमीर इजाजत हुआड़ी बाज खिताबात उमरा होता ही का ना फक्तुलो के मुखातब मौता नहीं उमरा अलाम अल-मौक़िईन अवल जिल्द व इज्तिमा सफ़हा अब्दुर्रहमान बिन ज़ैद बिन असलम फरमाई लम्मा मातल उबादला अरबा की वफात हुई सलासा अब्दुल्लाह बिन अब्बास, अब्दुल्लाह बिन उमर, अब्दुल्लाह बिन अमर बिन आस और अब्दुल्लाह बिन मसऊद दी वफात लाड़ा दाफ़िक़ प जमीउल बुल्दान के इलल मवाली आज़ाद करदा गुलामान तलाड़ा नो फ़क़ीद अहल मक्का अता इब्न अबी रबाह, फ़क़ीद अहल यमन ताऊस, फ़क़ीद अहल यमामा यहया इब्न अबी कसीर, फ़क़ीह अहल कूफ़ा इब्राहिम, फ़क़ीह अहल बसरा हसन बसरी, फ़क़ीह अहल शाम मकहुल, फ़क़ीह अहल खुरासान अता खुरासानी هذا دليل دی واضح دلیل د دې چې دغه فقهاو په علاقه کې دغه مذهب راي اعلام الموقعين اول جلد په اجتماع صفحه دی باب کې فصل المفتیین بالکوفه یواز په عراق کې څومره مفتیان نه هر سره اخر د کتاب او د سنت نه مفتی ته ضرورت دی وای کان من المفتیین بالکوفه القمه بن قیس النقعی، اسود بن یزید النقعی، عم القما، عمرو بن شرحبیل الحمدانی، مسروق بن اجدع الحمدانی، عبیدہ السلمانی، شریح بن قاضی، سلیمان بن ربیعہ الباہلی، زید بن سوحان، سوید بن غفلہ، حارث بن قیس الجوفی، عبدالرحمن بن یزید النقعی، عبداللہ بن عتبہ بن مسعود القاضی، قیسمہ بن عبدالرحمن، سلمہ بن سہیب، مالک بن عامر، عبداللہ بن صخبرہ، زر بن حبیش، خلاص بن عامر، عمرو بن میمون الاوزی، حمام بن الحارث، حارث بن سوید، یزید بن معاویہ النخعی، ربیع بن خیثم، عتبہ بن فرقد، وصلح بن زفر، شریک بن حنبل، ابو وائل، شقیق بن سلمہ، عبیدہ بن نضلہ، هؤلاء اصحاب علی و ابن مسعود. دا حضرت علی او د ابن مسعود رضی اللہ عنہما شاگردانو دا فقهاو په علاقه. واکابر التابعین كانوا يفتون في الدين ويستفتيهم الناس واکابر الصحابه حاضرون يجوزون لهم ذلك. دا ابن قیم دا ټول پانی پم دی لګولې دي چې هغه چا باندې رد کوي چې څوک یې چار سره به اخذ د کتاب او سنت نه کوي، هر سره اخذ نشي کولای. صحابه موجود او دي تابعین په فتوی ورکول. واكثر ما قضى زياد دینا قضا عمر سے ابن کړي د عائشه و علي ولقي عمرو بن ميمون لودي معاذ بن جبل وصحبه. اخذ معاذ بن جبل نم کړي او اوصاه معاذ عند موته او معاذ سے ورته مر پټیم کې د عمرو بن ميمون لودي توصیت کړي و چې زمانہ بعد لاړ ابن مسعود لرا هغه صحبت او علم دا غنځ کا. واضاف الى هؤلاء ابو عبيده عبد الرحمن ابن عبد الله بن مسعود وعبد الرحمن بن ابي الالام واخذ عن 120 من الصحابه ثم صحابون يخذ کړل. ومن سرا وزازان وضحاك ورست داغي نرى ابراهيم النخعي عامر الشعبي سعيد بن جبير قاسم بن عبد الرحمن بن عبد الله بن مسعود ابو بكر بن ابي موسى محارب بن سعد حكم بن عتيبة جبل بن سهيل وصحب ابن عمر. ثم بعد معين الاسطرار حماد بن ابي سليمان سليمان بن معتمر سليمان الاعمش مسعود بن كدام بيرست داغي نرى محمد بن عبد الرحمن بن ابي ليلى عبد الله صبرما سعيد بن اشواع شريك القاضي والقاسم بن معن وسفيان الثوري وابو حنيفه والحسن بن صالح بن حي وبعدهم قبس بن عياض وقي بن جراح اصحاب ابي حنيفه كابي يوسف القاضي وزوفل بن هزيل حماد بن ابي حنيفه حسن بن زياد اللؤلؤي قاضي ومحمد بن حسن قاضي الرقاع وعافية القاضي واسد بن عمر ونوح بن دراج القاضي واصحاب سفيان الثوري كالاشجعي والمعاصي بن عمران وصاحبي الحسن بن حي الزولي ويحيى بن آدم. دا دومره فقهاء واجب په کوفه کې دي دې چا مذهب وسنخکاری مستوى لك دا مذهب ولي دی نور نشته دی دا ول د امام ابو حنیفه کمال شو که نه قص لکه
زه دلته درس ته کښېنم ما ته 200 ناست یا هغلته ته درس ته کښېنې تا ته 2 کسان ناست یا یو هم نه کښېني ته اوس زما مقابله کې چې دا غټ بېدینه ځکه دی چې 200 ورته راغلي نو دا اوس زما د بېدینۍ دلیل شو که د دین دلیل په تم نرسه ځان ته څوک راکاږي دوی څه وایي دا خو دلته ډېر فقهاو بل پسې ولې نه ځي چې امام صاحب پسې ځي نو هلکه اوس مونږ چا کې پړي واچو چې هلکه په زوره لاړ شئ تاسو په مقصود پسې لاړ شئ او شعبي پسې لاړ شئ او شریف القاسم نه ځي خلک پسې نو مونږ ته څوک هدې ناران چې دا مقناطیس دې پیدا کړي چې دا خلک دې راکاږي که نه زمونږ امام ابو حنیفه خلک راښکلي دي و هغې نه دي راښکلي چې نه دي راښکلي ځان ته دې مذهب پیدا کړي مقلدین دې پیدا کړي نبی علیہ السلام فرمائی حشر میدان کې به یو پیغمبر راشي یو امتی به ورسره یو سره به 2 امتیان یو سره به جمع غفیره به ښکاره شي زه به وایم دا به زما امت یم هغه به وویلی چې دا د موسی علیه السلام امت بله ډله چې افق به یې نیولي ما ته به وویلی چې دا ستا هغه امت دی چې بې حسابه به جنت دی دا خو د هر چا خپل مقام دی دا خو د دې دلیل نه شو چې یو پیغمبر یو امتي لري نو ګینې دا هغه کمزوری یا بېدنا یا دا بل ډېر لري ولې ډېر لري دا د هر چا خپل کمال دی یو چا د دین خدمت د خدای د رضا لپاره وکړه قیامته پورې د هغه ډېر متبعین راغله بس هغه ته به ډېر اجر میلو شي د هغه به ډېره صدقې جاریه وي یو چا پسې به لږ تلي تر ډېرو کلونو پورې د دې هر یو څه ناته مقلدین به وو دا هر یو چې کوم کلي کې به وو هلته به د ده مذهب وو په کوم چې مرو د وخت سره د نورو شاګردانو خدمت ونه کړه تدوین د فقه ونه کړه او امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ته خدمت امام محمد بن حسن شیباني وکړه چې د ده ټوله فقه راغونډه کړه چې راغونډه کړه په شکل د متن باندې هغه متن شروع شول د هغې نه بعد د ده په اصولو کې ترقي وغیره لوی لوی خلک رالل هغه ورته هغه اصول راغونډ کړله د هغې نه بعد فقها پیدا شول محدثین پیدا شول د مذهب د تدوین خدمت یې ورته وکړه باقي د دې نورو فقهاو د مذهب تدوین ونه شه لکه څنګه چې د صحابو د مذاهبو تدوین نه و شوی په دې وجه هغه مذاهب متروک شوله او دغه څلور مذاهب دنیا کې راکاره شوله نو د دې دغه مقصد مطلب د چې جوړ څوک نه کېږي نه مذاهبونه مذاهب د صحابو زمانه کې مو د تابعینو کې مو د البته دا څلور مذهبونه چې وو د دې د فقه تدوین وشو دا پاتې شو دا نور مذاهب مرور د وخت سره ختم شو اوس که یو سړی بل مذهب جوړی د یو بل صحابي جوړی تدوین نشته لار به ترې نه ورکه شي لار به ترې نه ورکه شي المدخل الى السنن الكبرى للبيهقي خلاص شپان ورکات خلاص ها زي بنا ذکر چې دینه بعد د دې اعتراضات او جوابات پاتې دي او بل دلته تاسو ته داسې صغیر عقلي او علمي دلایل چې تاسو خپل ذهن ته جوړ شي یا مناظره کې درته کار کوي یا نه او نن سبا زموږ یو رفیق دی مظهري مولانا صاحب وایي چې نن سبا هر طالب نیم غیر مقلد هر طالب شکی دی نو چې تاسو خپل عقیده پې جوړه شي د هغې لپاره ما د یو تفسیر په حواله باندې ډېر اوږده دلایل شواهد پېښ کړي په دې باندې چې بالکل لابودي د تقلید نه ده عقلي لحاظ سره نه شي کېدی چې سړی د تقلید نه خارج شي او چې هر څوک وایي تقلید نه وځم نو په دویم قدم باندې خپل هم په تقلید کې واقع شوي چې بیا په نورو څیزونو کې په نحو کې تقلید کوي په صرفو کې تقلید کوي په معانیو کې تقلید کوي په قرات سبعه کې تقلید کوي او په اصول فقه کې تقلید کوي په اصول حدیث کې تقلید کوي چې فقه تراشي شرک ګڼي نو دا خو تاجیبه انصاف دی هلکه وایي دا څلور مذهب ولي شو لنډ اعتراض پرې وکړو قرات سبعه ولي شو د قرات سبعه و ائمو کې ولي کم یو صحابي راغلی دا ټول رشد تدوین ونه شو او چې هر کله هغه یې مو وګرځېدل د دې فن او د هغه شاګردانو د هغه اصول راغونډ کړله او دغه وخت سره ډېر قرا نور موجودو د هغې اصولو تدوین ونه شه قرآن سبعه دنیا کې پاتې شو نور نشته نو دغه شانته دا څلور مذهبو کې تدوین وشه په نورو کې تدوین ونه شه خود به خود هغه ختم شول مختصره تفریح وکړي دا ورقات ترلاسه کوي په هغې کې هغه ډېر شواهد عقلیه وغیره دي او په آخره کې د هغې اعتراضات او د هغې جوابات